الشيطان الرجيم امن خلق السماوات والارض او کا څوک غره دی چې پیدا کړی اسمانونه او الارض زمکه وانزل لكم من السماء ماء او نازل کړی تاسو ته طرف وانزل لكم نازل کړی تاسو د پار من السماء د اسمان د طرف نه مانوبو فامبتنا بی حدائق ذات باجا نمور ازرون کړي په دی بو سرا حدائق باغنا ذات باجدین چې تازګي والدی او خیس والدی ما کان لکم ندی ممکن استاسو د پاران تم بی تو شجرا چې تاسو را زرغون کې و نداوی ایلو ما الله ایشتره بلواقدار د الله سره چې دا کارونه کولای شي ایلو ما الله مې يفعل ذلک اید الله سره بلواقدار شته چې دا کار کولای شي بل هم قوم یعدلون بلکې دی یو قوم دی یعدلون چې اوړي د توحید نه یعدلون عن التوحید امن جعل الارض او کاغذ څوک غره دی چې ګرځولې د ځمکه قرار ټینګ په ځبانه وجعل خلالها انهار او پیدا کړی په منځای کې انهار نیرونه وجعل لها او پیدا کړی د دې ځمکې د پاره لها مر الاستحکامها پیدا کړی د ځمکې د پاره رواسي مضبوط ورونه وجعل بین البحرین حاجزا او پیدا کړی ما بین د دوه دریابونو کې حاجزا کلک پرده یو پرده د کلک هغه به کې پیدا کړی ایلو ما الله ایشتره بل واقدار د الله سجدا کارونه کولای شي بل اکثرهم لا علمون بلکې اکثر بدی کې نه پويږي اما یجیب المضطر او کا سو غردی چې قبلې دعا د مجبور سړی اما یجیب دعاء المضطر او کا سو غردی چې قبلې دعا د مجبور سړی اذا دعا کله چې دعا غواړي دانا ويكشف السوء لري تکلیف لرا ويجعلكم خلفاء الارض وغرزي تاسو نائبان پسمکه کې ایلو ما الله اشتری بل واقدار د الله سره قلیلا ما تذکرون ډېر لږ نصیحت اغلی تاسو اما يهديكم او کاسو غردي چې خی تاسو تلاری فی ظلمات البر فتيرو د وجه کې والبحر او دریاب کې ومن يرسل الرياح واتجر لگیا واغانه بشرن زیر ورکونکی بین دې رحمتي مقدرات له رحمت داغنا چې باران دې ایلو ما الله یشتنی بل واقدار د الله سره تعال الله عما یشرکون شد الله دا سن چې دې شریکان کې د الله سره اما یبدو الخلق او کاسو غرد چول پیدائش کئ ثم یعیدو به دوباره پیدائش کئ ومن يرزقكم من السماء واسو چې رزق درکې تاسو اسمان د طرف نه ولړ دې اسمه کړه ایلهم الله یشتری بل واقدار د الله سجدا کارونه کولای شي کدا دعوه کوي چې کولای شي نو قلت آیات برهانکم راولې مضبوط دلیل تاسو ان کنتم صادقین کجری تاسو رښتینی نصرت کوي په شرک العلم باندې چې دا دعوه دي صورت ده قلوا نبی لا علمون پویږي من فی السماوات یا سوچ په اسمانونو کې دي ولر دې پسمکه کې دي الغیب په غیب باندې الله مگر یو الله صرف یو الله پوی نورید سو په غیب باندې پویږي وما یشورون دیونه پویږي یا نه یباسون چې کله به دی دوباره راځوند کېدل شي دوباره برا پر تکلیف شي بل الدار کا علمهم فی الاخرته دغه زجر دی په انکار د قیامت باندې بل الدار کا علمهم بلکې بند علم د دی فی الاخرته او بار د اخرت کې بل هم فی شک منا بلکې دی په شک داینا بل هم منامون بلکې دی دای نړاند دی وقال الذين كفروا دا بل زجر دی وایا کسان چې کفر کړه دی اذا كنا ترابا ای کله چې موږ شو خاوري وا باونه زوم شرم ائنا لمخرجون یقینا من برای سره کېدلې شو د قبرنا لقد وعدنا هذا یقینا وعده کړی شو موږ سره د دې نحنو زمون سره وا باونه زمون د مشران سره من قبل د مخکره ان هذا الا اساطير الاولين ندی دا مار قصې دا ولنو خلق دي دا مخکري قصې دي بس زوتی کې نوې خبره به کې راځي منستا قل سیروا فی الارض دغه واس تخفیف لګوي تخفیف دنیوي قلوا نبی سیروا فی الارض وغرضی پس مګه کی فندرونو ګورئ کیف کان عاقبت المجرمین چې څنګه انجام د مجرمانو ولا تحزن علی مغم جن کی پدی بان ولا تکن فی ضیق مکیګه پتنګسیا کی میم کرون د وجدا چلون نا چې دی جوړي ويقولون متى ذا الوعد دغه بل زجر دی په انکار د قیامت باندې ويقولون دیوای متى هذا الوعد کلوی دا وعده د قیامت ان کنتم صادقین کچری وتا سریشنه قلوا تو
عسى يكون ردف لكم عسى یقین دا ان يكون ردف لكم چې نږدې براور سیږي تاسو ته بعض الذي بعض اعظم تستعجلون چې تاسو به جلته وړي عسى من یقین دا يكون ردف لكم چې نږدې براور سیږي تاسو ته بعض الذي بعض اعظم تستعجلون چې تاسو به جلته وړي وان ربك لذو فضل على الناس او یقین رب ستا خاوند مهربان دی په خلق باندې ولکن اکثرهم لا یشکرون لیکن اکثر بدی کی شکر نہ ادا کوي وان ربک لا یعلم ما تکن صدورهم دغه بل تخفیفت اور گئی او یقین رب ستا خامخا پویږي ما تکن صدورهم پاسبانه چې پټي دی وسینه او مایولینو پاسبانه چې دی کار کوي نو بل دلیل ذکر کوي په علم غیب د الله وانی اورت دی په شرف الانبانی وما من غائبت نشتری و غائب کی دن کے شے وما من خصلت غائبت نشتری و خصلت غائب کی دن کے فی السمائی پاسمان کی والارضی پسمکہ کی الا فی کتاب مبین مگر دا کتاب کار کی دی کتاب کارن مراد اللہ محفوظ ترغیب قرآن کریم توسر کی ان هذا القرآن یقیناً قرآن یقص علی بنی اسرائیل بیانی بنی اسرائیل ہوتا اکثر الذی اکثر هغه خبرې هم فی اختلافون جدی پای کې اختلاف کوي و انه لهدن و یقینا دا قران خامخا هدایت او رحمت للمؤمنین او رحمت دې لپاره د مؤمنانو ان ربک یقضی بینهم بحکمه یقینا رب ستا په فیصلو کې او ما بین دې کې به حکم په خپل فیصله سره وهو العزیز العلیم ود الله ضرور ذات په دې فتوکل علی الله نو توکل کو په الله باندې انک علی الحق المبین یقینا ته په حق کار باندې انک لا تسمع الموتى دا نبی ته تسلی ورسور کوي یقینا تا اور ول شي کولې مړو ته من دا کفار چې مړو په شان طریقه تا اور ول شي کولې ولا تسمع الصم الدعاء تا اور ول شي کولې کڼو ته اذا ولوا مدبرین کله چې وګرځي دی شاکونکي وما انت بهذه العمي او نه ته ہدایت کو ان کی اړندو تان ضلالتیم چې بچی کړه گمراهی خپل نام ان تسمعوا تا اور ول شي کول الا من يؤمن بیااتنا منستا اور ول فیدن کوي الا من يؤمن بیااتنا مگر اچا د چی مال رزم پیاتون باندې فهم مسلمون نغي تابع او غي منون کی واذا وقع القول عليهم دا تخفیف دیبل تخفیف اخروی واذا وقع القول عليهم او کلا چې پوره شي فیصله دا عذاب پدی باندې اخرجنا لهم دابه من الارض من براو با سدی ته زند سر د زمکینا دابه الارض دې دار قیامت د علامون یو علامه احادیث یو کې راغلی بخاری مسلم وغیرہ کې د قیامت غټ علامې دي ډیر شی دی هغه یو روایت کې الله سلامي نبی صلی الله علیه وسلم په یو ظلمان ذکر کړی یو پای کې دابه الارض یو زند سر با الله راو با سدی زمکینا نور تفصیلی قرآن کی یہ حدیث کین دی راغله چې دا به کم شکلی د انسان په شکل باندې به دی بل حیوان په شکل باندې به نه دا بتول ارز دی یو زند سر دی دا براوزی د خلکو سب خبري کوي ادارې د خلکو بری تندی باندې او مہر لګئی مؤمن کافر منافق دا سیمور او په لګئی اخرجنا لهم دابه من الارض من براو با سدیتا یو زند سر د سمکینه تکلمهم چې خبرې وکړي دي سران خبرې بدی سبب سبانی کوي تکلمهم ببطلان الادیان خبرې بدی سکی په بطلان د ادیان باندې شنور دینونه باطل دي ان الناس من لان الناس دا اخرجنا لپاره علت ته مونږ له داسند سرول راو باسو ان الناس د دې وجنه چې خلق کانوا بیاتنا لا یوقنون دی پیاتون زبانی یقین نکاو او دې مان دې کې دا اخرجنا لهم دابه من الارض من براو باسو دې یو زند سر د زمکینا تکلمهم چې خبرې بکې دي سرا ان الناس من بان الناس یقینا داخل چې کانوا بیاتنا لا یوقنون دی پیاتون زبانی یقین نکاو ويوم نحشر من كل امه او پاورچم براچم کو داری امتنا فوجن یو جماعت ممن دا چانه یو کدو بیاتنا چې دروژن کولې زموږ آیاتونه مر په هر امت کې څخه خلکو چې عقید الله د آیاتونو تکذیب کړي فهم یوزعون دی به تقسیم دلې شي تقسیم دلې بچ بډلو ډلو کې حتی اذا جاءوا تر دې چې کله دی وراشي الله تمخامخ شي قالوا بالله كذبتم بیااتی آیات سو دروژن کړي زما آیاتونه
ولم تحیطوا بعلم تاسو نو راګر کړل لره په خپل علم کې اما ذا کنتم تعملون کتا ساملون کول ووقع القول عليهم او پرب چی فیصله د عذاب پدی باندې بما ظلموا پدی وجاجدي ظلم کړو فهم لا ينطقون دی با خبر نشي کوله خبري بنشي کوله د څه په دلیل باندې خبري بنشي کوي نور خبري کوي فهم لا ينطقون بحجه خبري بنشي کوله په دلیل سره یا فهم لا ينطقون بعذر خبري بنشي کوله د عذر پیش کی نو دلیل عقلی ذکر کوي مختصر علم يروا دیونه ګوریا نا جان لیل چې یقینا منګر زولې د شپه لیسكنوا فی دیر پر دی آرام کې بلش پکې والنهار مبصر اور رڼا والا دې ته اکتفا ویل کی یو نه یو جانب حسب کړي بل نه بل جانب اصل عبارت دادی علم يروا دیونه ګوریا نا جان لیل مظلما چې یقینا منګر زولې د شپه مظلمن تیری والا لیسكنوا فی دیر پر دی آرام کې پای کې والنهار مبصرا ورزرنا ولد بل جانب حسب کلی لیبتغوا فیه من فضلی چې الله فضل به طلب کی چې تجارت دے ان فی ذلک یقینا پر کارون کی لایات خام خاڑے دلائل لقوم یؤمنون د پار دا قوم چې مال لري و یوم ينفخ فی الصور او بارچ پکې بوګل چې بش پیلېږي ففزع من فی السماوات نمړه بشیاتو چې پاسمانو کې دلته فزما دمړه کېدل مړه بشیات سوچ پاسمانونو کې او من فلر دی وات سوچ پسمکه کې الا من شاء الله مگر سوچ وی غوړي الله اولش پهله چې کله واله شي اسمان والز مکی واله دا بټول مړ شي مگر سوچ الله یې غوړي د دې استثناء باره کې د علما مختلف اقوال چې دا څوک دي چې د شپېلې د وجنه باغ نمرې مرغ په ناراضي بعض علما ویلي چې مراد دین دي حمله العرش هغه ملائکه چې عرش چوت کړي دي هغه بچ پاتې کی نو چا ویلي چې جبرئیل او میکائیل او دارنګي اسرافیل له ملک الموت دا غټ پیغمبران دغه ملائکه دي دی بنمري بدی باندې من ناراضي نو بعض علماء ذکر کړي چې مراد د دینه د جنت هغه حور او غلمان دي زګه اسمان کې دا جنت ته کړه دا په اسمان کې دي کنه ففز یمن فی السماوات مړه بشیاتو چې په اسمانونو کې دي او پزمکه کې دي جنت بار په اسمانونو کې نه پای کې الله حور ساتلی دي غلمان پای کې ساتلی دي بنمري الا من شاء الله مگر سوچي غوړي الله بلدی کې خبردار چې الله استثناء کړی دا وضاحت نه دی کړی چې څوک به بچ کیږي وسم د قشانه پرې الله خو خرج څوک بچ ساتي او څوک نه ساتي او صحیح حدیث پکې موجود نه به ټیک په حدیث کو پکې نشته لري کنه وکلنا تو داخرین ټول برازي دی الله تعالی داخرین عاجز کوونکی وتر الجبال او تبین غرنا تحسبوا جامدتن چې د ګمان کې پای باندې جامدتن کلک پځه باندې چې دا کلک پځه ولاړلی ويتمر مر الصحاب او دا وتیریږي په شان تر تیرې دل دورېزي زلزلہ د قیامت راځي نو دا به زری زری شي دسی بوګه بوګه وشي د ورېز په شان ته بیا وې استوال وزول شي سن الله الذي دا جوړخ د الله دی او دا کار د الله دی سن کار ته ویل کېږي چې جوړخ ته ویل شي سن الله دا جوړخ د الله دی او کار د الله دی الذي ذات اتقن كل شيء چې مضبوطی پیدا کړی یو شی انه خبير بما تفعلون یقینا د الله خبردار دی پاک کارونه چې تاسو کوي نوز بشارت ورکی من جا بالحسنت چا چرا تگو کو پنے کئی بانے فلو خیر من آدر پار بغور بدلئی من آداغی دو وجنا دیوی نیکی پوج بالله غور بدل ورکی وهم من فزع یومئذ آمنون او دی بعد هیبت او د گبراہٹ دا ول جنا من پامن بانی وی ت قیامت چکم هیبت ته داین ودی پامن بانی ومن جا بالسیئات او چا چرا تگو کو بدئی باندې ایمان بشیر بانی فکبت وجوم نولټبک لشدیو مخنا فی النار پور کی ویل بشو تعال تجزون الا ما کنتم تعملون تاسو له سزا نشي در کېدل مگر دا عملونه چې تاسو کول انما امرت لفظ قلت مقدر دی قلت وایا انما امرت یقین ما تامر کله شوی دی انا عبادت چې بندگی وکم رب هذه البلدان ضرب د دی خار الذي غار حرم چې عزت ورکړی دیتا مراتنه د مکی ته الله عزت ورکړی دی ولو کل شین دی الله په اختیار کړیو شه دی او امرت ما تامر شوی ان کون من المسلمین چې شم د مسلمانانو ته توحید منون کو نه
ونتلو القرآن وما تامر کلی شوی چې زول ولم قرآن فمن اهتدى نو چا چې هدایت مندو فإنما يهتدي لنفسه یقینا د هدایت به منید پار د پیدا خپل ځان ومن ضل سوچ گمراه شو فقلوا تو انما انا من المنذرين یقینا زیم د ير ور کون کنا وقل الحمد لله هو نبی چټول صفاتونه کمال خاص صلی الله علیه ردی سیوریکم آیاتی زرد چو بغی تاسو خپل عذابنا دې معنا سیوریکم آیاتی زرد چو بغی تاسو خپل دلائل فتعرفون تاسو په جنا غیلرا وما ربک بغافل عما تعملون نه رب ستانه خبر د عمل چې تاسو کوي دا مکی صورت دی مکی صورت کی اخر کی ویل سیوریکم آیاتی زرد چوبغه تاسو خپل دلایل خپل نه خیم دلته داغینه یو نمونه ذکر کوي چې هغه دی واقع د موسی علیه السلام مقصد بدی صورت کی اگر رد په مشرکانو باندې او دا رنګ تسلی د نبی صلی الله علیه وسلم دا بسم الله الرحمن الرحیم طاسین میم تلک آیات الكتاب المبین آیاتن کتاب کار دی نتلو علیکم من نبی موسی اس واقع د موسی علیہ السلام ذکر کی مقصد بکی تسلی دا دی صورت موضوع د تسلی ورکل نبی تا نتلو علیکم انگلولو پتا بانی من نبی موسی بعض خبر د موسی علیہ السلام و فرعون د فرعون بلاقی په حق سرا بلاقی من په حق سره من پرشتیاو سرا یا بلاقی ما الی اظهار لاقی لقوم یومنون د پار دا قوم چې ایمان لري د پار تسلی دا قوم چې ایمان لري ان فرعون علا فی الارض یقینا فرعون لوی کلی او پزمکا کی وجعل علا شیان گرزولیو داغي اوسیدون کی شیان مختلف اڑلی خلق کی فرقواریت خور کړي او دیر پاره چې باچی خپل محفوظ کی یستضیف طائفه منهم کمزوری غنلای وړل پدوی کی او مختلف خدمتونو سره یذبح ابناهم علی الاول داغي زامن و اساین نساهم ژوندې پر خودري دای جنکی انه کان من المفسدين یقینا دی ور فساد کوونکو نه ونريد من غختم ان من علی الذين چمن انسان کو پاکستان باندې اوس تو نه پوچي کمزوري غنل شو فل ارض پسمکا کې ونجعلهم ائمه من وغرزوایل رم شران د دین چ بنی اسرائیل ونجعلهم الوارثین او من وغرزو دی لرم مالکان د عمل ونمکن لهم فی الارض من طاقت ورغید پسمکا کې ونوریا فرعون او موږ خایو فرعون ته وهامان ته جنود مال دي لخروتا منهم د دې بنی اسرائیل له طرف نه ما کانوا يحذرون هغه سوچ دي تیار کولا د دین او هغه شیخیم چې دي تیار کولا چا باچی ختمه دلی واو حینا الی موسی او موږ پسړ کیو ورزول مور د موسی علی السلام ته چې کله دې پیدا شو انردعی چې تیار کو دیتا فیدا خفت علینو کله چې تویریږي په دبانې فالقی فی الیمی نو غرزو دل رب دریاب کی ولا تخافی مېریګا د په قتل باندې ولا تخافی بقتله د په قتل مېریګا ولا تحزنی مغم جنکیګا دی په جدای باندې ولا تحزنی بفراقه ان ارادو الیک یقین واپس کون کې دل رتا توجایرو من المرسلین او کرسون کې دل رتا پیغمبرانو نه فالتقطوا آل فرعون نور اوچت کدل را خاندان د فرعون ليكون له معدوا د پارا چې شي دی لره دشمن وها زنن وغم زال دشمن امر اوچت کو زال غم را اوچت کو ان فرعون وهامان يقينا فرعون وهامان وجنود ما د لخر كانوا خاطئين دی ګناګار دی خطاکار دی ډېر غټ ګناګارو وقالت امراه فرعون والخزر فرعون اسی ویل داغي و سره مینه پیدا شو موسی علی السلام معصوم دی کنه دا به موږ ځاله په زیتو باندې ونیسوم وقالت امراه فرعون والخزر فرعون قرة عين لي يخوال دستر گزما دی ولکو سار پار نه لا تقتلوا می وجنی موجنی دل عصا ينفانا نزدې چې پیدا برا ورسې مونږ ته ونتخذ ولدا یا بونی سود در په زیتو باندې هم لا شورن دین پویدل دې ته پته نه وجدا به زمنګ دشمن ګرځي واصبح فؤاد من موسی فارغا او وګرځي د زړه د مور د موسی علی السلام فارغ نه خالیدار سنا ان کادت لتبدی بی یقینا قریب واچ ښکار کړو دغه حال کې دې چې دغه حال بیان کړو چې د ازما زوی د مال وی را کوي لولا ربطنا على قلبها کچر تمن کلکواله نه ورا وسره دی فصل باندې مونږ ول مضبوط کوم
لتكون من المؤمنین دې لپاره چې شي دا یقین کوونکو نه چې الله وسکم وعده کړو چې په یقین وږي. وقالت لاختي وی ویل خور د موسی علی السلام ته قصي ورپسې لاړه شبد پسې دریاب کې چکل ورځا ورپسې زبسي فبصرت بي عن جنب ویل دا دلرینا وهم لا يشعرون دین پویدل دي تر پته نو چې دای خور دا. وحرمنا عليه المراضع امون بنکړي پدی باندې تیور کوونکی زنانا من قبل د مخکنا یعنی مخکې دراتلو نو مرته موږ به تیور کوونکی زنانه باندې کړي وي د چا سینې نه غسلا. فقالت نو ویل دی خوري هل ادلکم ازون خمتا تعالی علی بیت یو کورن یکفلونه چې پالنه بقید لکم تاسو د پاره وهم لو ناسیون غید د پاره خیر خوان دي. فرددنا الى امین من واپس کدل رغ پلی مورتا کې تقر عین وا دیر پاره چې یخی سترګی دای ولا تحزن غم جنن شي ولتعلموا دیر پاره چې پوي شي ان وعد الله یقون شیقن وعد الله رښتینی ده ولكن اکثرهم لا علمون لیکن اکثر پدې کې نه پوي. ولما بلغ شده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. واقع موسی علیہ الصلوۃ والسلام شروع شپای کی مقصود تسلی و نبی صلی الله علیه وسلم ته او دارنګي تسلی مؤمنان ته مو مخکې دغه اولنی حالات بیان کړل چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام مور د دریاب ته ورځو بیا فرعون چې اورا چوت کو د فرعون په کور کې دا تربیت کېدم ول دین د روس صداغه د علم او د پوی تفسیر کې چې الله ولې علم ورکوم. ولما بلغ شد اور کله چې دی ورسې خپل ځواني ته واستوا برابر شو دی واستوا من واستوا عقله عقل برابر شو. آتینا حکم و علما من ورکدتا حکما پخی خبری و علما نوکویا پخی خبری متورکلی و علم دا دین متورکو پیغمبری و تبی رست بلاو شویدم. وکذالک نزل المحسنین و داریم بلورکو نیکانو تا. ودخل المدینہ دو داخل شو خارتا علا حین غفلت من آلیا پو وقت غفلت کی دو سونو کدا غینا دین مراد یا د غرمې ټیم دی خار ته داخل شو عام اوقات کې بده د خلکو سره ناس پاس کېده نه بلکې د خاص ټیمونو کې د خار ته داخلي دم نبی سره کې د غربي په ټیم کې د خار ته داخل شو یا د ماخام نوار مسوتن ټیم کې دغه غفلت ټیمي ودخل المدینه تو داخل شو خار ته لا حين غفلت من علیا وقت غفلت کې د وسیدونکو دا اینام فوجد فيها رجلين بيمنتي پای کې دو سړي یقتتلان جګړه کوله. هذا من شيعتي دا یو دړلې د نو دا من عدوی یو د بل دشمن نه دنو. بخار کې دو کسانو یو اسرائیلی دی بل قبطی دی. قبطی او قوم د فرعون نو د اسرائیلی چې و د باندې دی قبطی ظلم کاو سکار بکاو سپیټې په وړم اسرائیلی چې ور دا اوس نه رسیدم او دی جګړه کوله به ظلم کاونو. فاستغاثوا الذي مدد طلب قدنا کسبن شیاتی چر درید دنو علی الذي پاکسبان من عدوی چې دشمن دنو هغه دی ویل ما سره مدد وک موسی علیہ السلام نے مدد طلب کو د ظالم دا خو مقابله کول ضروری ده مظلوم مرسته ضروری ده. وکزو موسی نو په سوق باندې واغ موسی علیہ السلام په موقع باندې واغ موسی علیہ السلام په سوق باندې گزار ورکوم. فقد علین فیصله ختم کلا فقد علی فیصله وکړه پاوای دا مرګ من الله فیصله وکړه پاوای نه مرګ قضا کی ضمیر الله تعالی دې الله فیصله وکړه پاوای نه مرګ او دې ماندار فقد علین کار ختم کړه استعمال کو. قال موسی علیہ السلام هذا من عمل الشیطان دا عمل شیطان نه دی معنی بدی شیطان خوشالي دا وسړې مړکلش شیطان خوشاله شي ذکر ملوک ہوتو ځکه شیطان د نسبت کو دا من عمل الشیطان دا عمل شیطان نه دی.
انه عدو مضل مبین یقینا دا شیطان دشمن دی گمراہ کون کی اخکارا قال ویل رب رب ازما انی ظلمت نفسی یقینا ما ظلم کړي په خپل ځان باندې من خپل ځان یې سمې کمکلا ازان ته می نقصان ورساو فغفر لی ما تبخنا وکاب بخنا دار پرده را باندې راوړتوا فغفر له نو بخنا وتوکل الله من پرده پر راوړتلا انه والغفور الرحیم یقینا الله بخنه کون کې مهربان دی قال ویل رب بما انعمت علی اے رب په دې وجه چې تا انسان کړي په ما باندې پرده درا باندې راوړتولا فلن نكون ظهيرا للمجرمين نئی چری باسن کی مدد کے ان کے دپار د مجرمانو دا اشاره دی ته چې دا مظلوم وردما مرست وکړه الله رب باندې پرده راوړتلا نه آینده کې بزر مجرمانو چرته مرست نکوم دا ظالمانو مرست بنکوم د مظلوم مرست بکوم فاصبح فی المدینه خائفا یترقب فاصبح دی وکر زید فی المدینه فخار کی خائفا شریدن کې یترقب چې انتظار کوم انتظار کاو چې چرته زما خبر به خور شوی نه دی غلاتی ټیم کې پیغمبر شوی نه دی کنه انتظار کوي چې زما خبر به خور شوی خو نه چاته او پته نه لګیدلی فاذا الذي استنصروا بالامس ناس پاکش مدد طلب کړو دنه پرون یستصرخو چغیوالی دته به وته چغیوالی قال له موسی ولت موسی علیہ السلام انک لغوی مبین یقینا د خامخا سرکش ښکاری د ټول زیته ته دا ظلم تکي ورانه پتا کی موجود دی مخ راځي او خلکو سنختی مرز کنه چې خلک باندې زیته کوي نو بس بازار ته مروزه کنه منګلم کار ګوري او ظالم کار ګوري فلما ناراد نور کلی چې اراده وکړای ابتشا چراونی سی بالذي عاكس وعدو لو ما چا دشمن دی دوړو دی یا مراد دینا قبطی دی چې دی پیری اگر انیسی دوړ دشمن دی یا مراد دی نه اسرائیلی دی جګه د دم دشمن دی پته و چې باندې شدل کار کتلې دی او دا رنګ دا قبطی دشمنم دی او دی پیری وره گزار نه کوي دی پیری سره پرانیسی ایب ته شجرا وریسی یو وجدار چې مؤمن سره وي دی وی سوري نه دوزل چې چره کی لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين مخ کی زلی ریدل دی چې په سوق باندې سړی مړ لیندې پیری کې گزار ورکدا بل مری دی پیری سره پرانیسی فلما اراد انوار کلی چې اراده وکړای ابتش چراونی سی بالذی عاکس هو عدو لو ما چا دشمن دی دوړو دی قال ویلا یا موسی موسی علیہ السلام تريد تغواړی ان تقتلنی چې تما مړ کې کما قتلت نفسا بالامس لک سنجتا وجل یو نفس پرون ندا خو یا اسرائیلی دی یا اسرائیلی حل ښکارا کا الا پرونه سید چې وجل او شانت الله تکار امام وجنی او کا قبطی مراجین هغه سی قیاس ونته وکړو یا پرونه سره را تخکاری تا وجلو امام دا بشانت وجنی ان تريدو تنغوال الا ان تكون جبارا في الارض مگر چې تشی زور اور پزماګه کی وما تريدو تنغوال ان تكون من المصلحين چې تشی د اصلاح کوونکو نام وجاء رجل من المدینه نو خبر بیا خورش وا چې د موسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارکی وصلت منسوبی جوړیږي د فرعون مجلس کې چې دا موسی علیہ السلام ختمول وړي زم کې دیش دا سم سړی د وجلې دی خبر ښکارا شو کړه یو سړی دا د پار الله مقرر کړي په دې مجلس د فرعون کې رجل مؤمنوم ایمان یې پټ سات وجاء رجل من اصل المدینه یسا راغ یو سړی د لری طرف د قار نه یسا چې منډه والی قال ویل یا موسی اے موسی علیہ السلام من الملائ یقینا جرګماران یا تمیرون بکا مشوره کې استابار کې لیقتلوا کدیر پرج تامل کې فخرج نوز انی لک من الناصحین یقینا استار پار خیر خوانو نیم ودیز نوز د وطن نوز خلد وجنی دی پریدیم فخرج منا خائفا او ددازنا چیری دنیا ترقبو چی انتظار کاو جو سو برابان حملہ کئی کم زنا میں خلق نیسی قال ویل رب رب زمان جین من القوم الظالمین اے رب اخلاص کمال را د قوم ظالمانونا ولما توجه تلقاء مدین
اور کله چې د مخ کو طرف د مدین طرف ته متوجیش غریب ته خلارم نه د معلومه سوال کوي قال ویل دا عصا ربي نزدې جرب زما یاد یعنی سوا السبیل او بخایمات سیدلار امیسته جلمات سیدلار وخی ولما ورد ما مدین اور کله چې د ورسید او بو د مدین ته مدین کیوبوی مشهوری وی خلق براتلو دایره خپل سارویم بکور ظالم مسکلیم ارکل چې دی ورسیدو بود مدین تا وجد علی امه من الناس به مونته دای په خوا کیو جماعت دخل کو نایس کو نا چیو بکویل خپل ساروی خلق لګیا دی وسارول ور گئی زکه داخل کو ټول آمدن چو اگر دی سارونو غړي بيزي وغانی او خاندا به سرول ووجد من دوني ممراتين بیا منتلی بل طرف تر دی خلقنا امراتین دو زنانا تدودانی چی من کول خپل ساروی چیو ناغی من کول ولاړی و تا مخیدا اغیب دیوبو طرف تا زور کاؤ چی اوبو اسکی دیو من کول چی دا ساروی رانی شی دیوبو تا موسیٰ علیہ السلام گوری تماشا کئی چی دا خلق سکی خلق قرار لگیا دی خپل ساروی بکی زنانو تا بگاڑول سا توجہ نکی زنانو کمزور مخلوق دے ایو څوک څه خیال ساتي بدل غصه ور د غیرت کراغه فلاول ورشي دي زنانو معلومات کوي قال اول ما خطبكما سر الوی کار ساسو ما خطبكما سر کار ساسو دي سوال کی دو خبرې وی یو خبر دی کړه چې تاسو رخصاری ولی منع کوي ولی دی وته نه را پرې دی او دویم دار چې تاسو نارینه نشته چې هغه رخصاری وکي تاسو زنانه وای زنانه سره خدا کار مناسب نه لري نغیر دوالو خبرو جوابونه کوي قال تاویل دی دوالو لا نسقي منو بکو ساروی حتا یصدر الرياح تر دې چې واپس لړ شي دات سرون کی دش پنکیان یعنی دا مش پنکیان چې کله خپل ساروی وبکی دی واپس لړ شي نغه حوض غون تیرې چې بده کی کمی وبپاتې شي دیو نه هغه به موږ پر خپل سارو باندې سکو اور چې زمونږه نارینه څوک دی نو هغه څنګه نشته جوابو نه شیخون کبیر لار زمونږه بوډا دی ډېر هغه بوډا دی هغه نشی راتللی د دیو نارینه څوک نو فسقالو مان دو بکل دای لپاره ساروی موسی علی السلام راغی او په خپل باندې هغه بوکه جو نه هغه راوي استلا ډېر درنه لسو کسان بابو کرا استلا دیو از راوي استلا فسقالو مانو بیک لای لپاره ساروی ثم تولى الى ظل بے پنای سلک له سوري تا ونه دغه سوري ته کې ناست ګرمي موسم دی په دې ټیم کې دی غریب وګې شوی دی ځکه مسافر دی بل وطن نه راغلی دی او پردي وطن کې چا د هیڅ نه معلوم دلته وسګوي زنانو ته نو چې مال بلګ روټه رانوړي نه بس دې ټیم کې الله ته خپل حاجت پیش کړي فقال ول رب رب سما اني لما انزلت الي یقینا ذات ستا چې تی ما تر علیږي من خیر اند خوراک نه فقیر محتاج یم یا لکه خوراک را تر علی رضا ته محتاج یم د ډېر ادبي سوال لګ که خوراک راکې نو یا الله زو د ضرورت لرم ازنانه چې نو هغه دی په وختي لاړی لار دې ته پوسو کنن سم وختي را لې هغه وته قصه وغله چې د قشنل ته وسړې او موږ د پاره ساروي وبکلم نه ته پوسونم وغلم د دې جنا کو پلار چېونو داغم نیک سړی ورو بعض علما ویلي چې دا شعیب علیه السلام دی او بعض ویلي چې نه یو بل یو نیک سړی دی هغه خيارو چې دا خلک خو زما سره جوړ نه دي دا چرته مسافر زوګر آله نیک سړی دی د احسان بدله خو احسان یې کنه خلکو سره احسان کوي ورته نه بک حرامي باندې کې احسان از چاو کو دی بدل ور کول پکاري حدیث کې مراغلی تاسو څوک احسانو کی دغه بدل ور کوي که بدل نور نشي ور کولې نو دعا خو ته کوي کنه چې جزاک الله خیرا الله تعالی خیر درکې دعاګانې او تو قدم بدل را ناغه بس یو راولې ګرځا لاړ شفورن متیو چراش فجاءت يهدا ما نرالد تيوتن بدیو کی تمشي الاستحياء چروان او پر ډیر حیا باندې باب استفال ذکر ک پر ډیر حیا باندې روانه او چې الله دغه د حیا صفت کړي نو واقع دا بیانا کوا قالت لغی النبی یدوک یقین زما پلار تا غواړي لیزیا قادر پر چې در کی تا اجر ما سقیت لنا
بدله د آسو چې تاو بخول کړي زمنګ د پاره زمنګ د پای ساریو بکری د دې څه بدله درکېدله احسان دې موږ سره کړی دی فلما جاءوا نور کله چراغ دتا ادي ته پوښتنه ولته کم سي دراغلي ټول تفصیلی او بیان کو وقص علی القصص او بیان کا تا پورا بیان خپل قال ویلا لا تخف مېریګا الله ګوردم مدد کو بس زم پیدا شو پرای زم پیدا شو مېریګا نجوت من القوم الظالمین تخلاص شو د قوم ظالمانو نه بیغم اوسېګ دلتا ایڅوک ساته تا نشي ویلې زو قالت حداما ویلی تری پدیو کی یا بتستاجرو اے پلارب مزدوری ونی صدلرام دی سچا مزدوریم نکول غریبانانو سره نیکان خلقو نیکانو خلقو د سو کارو نکی کنه نیکانو خلقو نه خلق پټی کنه ان خیر من استاجرت القوی الامین یقینا غرا سوجتی په مزدوری نسی القوی الامین دا طاقتور دی او ماندار دی د کی طاقت هم سیوا دی او ماندار هم دی نو با آثار د سلف کې راغلي صحابه کرامو کې عبد الله ابن عباس نقل وي وای دې پلار ته تاسو کو چې تا ته څه پته جدا طاقتورم دی او امانتدارم دی دا پر دې سړی ته معلومات دی او هغه ویل چې پلار طاقتور خوځه کړي چې هغه بوکد یواز راخي جوړي وهان لا چې هغه بلسو کسانو راخي جوړه او امانتدار څه کړي چې وای کله زرا روانم وي نو ویزر دنه مخ کی ما وتلار خو دل کنه زدي مخ کی ما نو د ماته ویل چې نه ته مخ کی نه زمانہ ته ما په سروس ترازا زب مخ کی زم ته ما په سروس ترازا زکه ته مخ کی زمانہ رواني زمانہ زر پتا باندې لګي ته ما په سروس ترازا چې زمانہ زر پتا باندې نه لګي یا امانتدار خوځه کړي وي قال ویل شعیب علیہ السلام ویل دا سړی چې شعیب علیہ السلام دی ابل کسته هغه پوښی دا غډیر نیک سړی دی قال هغه ویلای نیوري دی یقینا زغواړه منون کی حقا چې په نکاح در کم تا یحدب نتیاتین یو د دوولونو زمانہ چې دادی په دې دوولونو کې د کوم خو خاله په نکاح در کوم علا پدې شرط باندې انتا جرنی چې تو زمانہ مزدوری اخلي ثمانیه حجج نتکالا ما سو مزدوری کې او مزدوری به زمانہ اخلي او هغه به جمع کې به ور د خپل بیبي مہر پیدا کې فین اتممت عشرا نو کچریتا پر کلس کالا فمن عندک ان الاستاد طرف نه احسان دی فاحسان من عندک دا بستار طرف نه احسانی زما سرا خاطه کله زما سمزدوری کې وما اريد سن غال من شو قالیک جز سختی وکم پتا باندې ستجدنی زرد چې ما و بیا من ان شاء الله کچری غول الله من الصالحین دنی کانا زبتا سرا نیکی کوما زبتا سره حقوم خېګړې وسکم قال ویل موسی علیہ السلام ذالک بیني و بینک ذالک دا لو شو بیني په ما بین سما کې او بینک او سما ما بین کې ايم الاجلین کم یو د دوه نیټونه قضیت چې ما پورکلی فلا عدوان علیه نبی زیته و ما باندې کاتمی پورکلی کلاسبی پورکلی حدیث کې راغلی چې د بیا لس کال پوره کړي ځکه انبیا چې په اعلی اخلاق باندې عمل کوي والله ولا ما نقول وکیل الله با خبره چې موږ وایي وکیل ذمہوار دی فلما قضى موسى الاجل پداوا کې روپۍ په خزو اصل جایز وي کنه ما وزادت وو کنه چې زمانه به روپۍ اخلي مزدوری او هغه باندې به خپل خزه مہر ادا کی تا جوړنی دا مانو ته زمانه مزدوری باخلی اباز بازی علماء دا معنا کړی د چې تب زمانه سم مزدوری کې او دا بستاماری د خپل لور هغه مہر وای چې او پاغه ټیم کې هغه ستریش لیکن دا قول کمزور دی سیدار تاجرنی دا معنا زمانه به مزدوری اخلی مزدوری بکې زبطاله مزدوری در کوم او هغه جمع کې به د خپل خزه مہر پیدا کی فلما قضى موسى الاجل نور کله چې پر کو موسی علی السلام نیټه وسار بیالی بو تخپلال انس من جانب الطور نار ویل در طرف د طور نار نور ادین دا مسله معلومه شو چې زنانه چې وی دا خاون تابع چې خاون چرته زی بس بل خزم مسرزی لا ورته دا نه ویدل چې ته بدا نه بوزي نه بس خزر خاون تابع د چې کم زته بوزي بوتلې شي په دې شرط باندې چې غیر شرعي موازی ہوتے نه بوزي گناہ زیته نه بوزي انا سنویری د من جانب طور نار له طرف د تور غر نو ور
قال لاهلی د په ګمان کې وورو قال لاهلی ول د خپل کور والو ته هم کو ثوی سار شي یا نسنارن یقینا مال دل ور لعل یاتیکم منا بخبر شاید چې زرالم تاسو د هغې نه بخبر خبر د لارې او جذوة یا یو سکروټه من النار د ورنا لعلکم تصطلون دیر پار چې تاسو ځان ګرم کړئ دیو یخنی شي و چې تاسو ځان ګرم کړئ فلما تا انوار کله چراغ ایت نو دی आवाज شو من شاطئ الوادي الایمنی आवाज وته شو من شاطئ الوادي الایمنی د غاړې د یو میدان نه الایمنی د خې طرفنا شاطئ من غاړه وادي من میدان الایمنی خې طرفنا یعنی هغه طرف نه چې دی راته د خې طرف چې کوم جوړې دا هغه نو आवाज شو فی البقعه المبارکه پاغزم کبرکتی کی بوقویل کی رزم کی ټوکړې تا ازمک برکتی کی من الشجره د طرفه د ونینا د ونی د سیټ نه یو आवाज وترغه ایا موسی چې موسی علی السلام انی انا الله رب العالمین یقینا ز الله یم چې رب د ټول عالمین ونلقي عصاك ورذو غلامسا فلما ران ورکلی چونی دای لرا تحت زو چې خزیدلا کانا جانن گوی کی دا نره مارو والله مدبرا وګرځي شاګون کې ولم یعقب ورسته نه قتل منډېګلا د تخوفی طبيعي ویل شي دا انسان طبيعت دا د چې د مار لړم نه خلق منډه کوي ویل شو ته یا موسی علی السلام اقبل را مخامخ شان ولا تخف مېریګا انک من الامنین یقینا تید امن والونا یریګه متا تمامن میراوي دلته مار تا ته څنګه شیلې بل معجزه ور کوي اوس لوک یدکا داخل کا خلاص پی جیبی کا خپل گریوان کې دي تخرج راوسی با بيضاء تکسبین من غیر سوین بغیر څه نقصان نه وضمم الیک جناحک پیوس کرزان سرا جناحک خپل مټ من الرهب د وجد یرینا دې دوه مطلب دی یو مطلب دا دی چې کله بیان کې روب د باندې راشي بس په دې زړه باندې لاس کې دا تخر کې دا لاس دا غیر ک گریوان کې بس زړه باندې لاس کې دا او دوی مطلب ادا دی چې کله ته د الله سره وباس یو د سپین پړقېږي او ير باندې راشي داغه د چمک نویریږي بیرته زر په دې گریوان کې لاس داخل کړي او بیرته خپل حالت ترایشي فذانک برهانان من ربک دا دو مضبوط دلایل لیسا درب د طرف نه لا فرعون ته او مل یو دا غټانو ته انهم كانوا قوما فاسقين یقینا دی قوم نافرمان قال موسی علیہ السلام رب انی قتلت منهم نفسا اے رب یقینا ما وجل دیونه یو نفس فاخاف وزیریګ ما یقتلون چې ما مړ کی ای قبطی می ته وجل دی او دا غي د وجنه خو دې سره غلې ما واخی هارون اورور زما هارون علیہ السلام وافسو مني لسانا اور ډیر صفا دې زمانہ په جبه کې دغه فصاحت سیوا دی او زما جیګم د جبه نخلی کله چې مال غوسه راشي فارسل ما یریتن نو ولېګا زما سره رتن مددگار رتن یو معنا د مددگار دې معنا د ملګری یصدقنی چې زما تصدیق کوي نیا خاف یقینا زریګم یکذبون چې ما بدروجن کی قال اول الله سنشد عضدک ادو سوال کړي یو دایری کما شرط مړل کی دیم دارور راسمل کرے کا قال وی الله سنشد عضدک زرد چې موږ مضبوط کو استامت بیخی کو ستا پرور بانی یو خدا شدا بلی خبر جواب ودکی ونجعل لكم سلطانا من بدر کو تاسو سلطان یو روب بدل در کو تاسو نه بدا فرعون یری فلا يسلون الیکم ان دی بنشر صدر تاسو ای تاسو نشی راسدل په سرر سره بیااتنا مان اذهبا بیااتنا لا شزما په معجزو سره انت ما تاسو دوړو من تباکم تو چې تاسو تابعداري کړی دا الغالب دی وی غالبا فلما جاء موسی انور کله چراغ دی ته موسی علی السلام بیااتنا بینات په معجزو زمغه کارو سره قالوا دی فرعونانو ما هدانه اذا الا سحر مفترى مگر یو جادو دې رضان جوړ کړی شوی و ما سمعنا بهذا او موږ نه دی اوریدلی دا خبرې فیا باین الاولین
ومشران زمنګا ولنو کی دا نبی قصې کوي. وقال موسی علیہ السلام ربی عالم رب زما پوی دی بمن جاء بالهدى پاچا باندې چراوله د هدایت من عندي طرف داغنا ومن تكون له عاقبت الدار او پاچا باندې پوی دی چې کیږي ولاله پار انجام د کور. یعنی الله ته پته نه چې هدایت چراوله دی دغه طرف نه او د چا د پاره به انجام یې خسته انجام. انه لا يفلح الظالمون يقين شاندا دې نشي کامیاب دي ظالمان. فرعون اوس په خلق باندې تلبیس کوي. وقال فرعون للفرعون یا حامان حامان وقال فرعون للفرعون یا ایها الملأ دربار والو ما علمت لكم من اله غیری ما تنه معلوم استاسو د پاره من اله بل اله غیری ما سوا زمانہ بل الله استاسو د پاره پیجنم نو بز استاسو الایم. فوق لیا مانو علی الطین نور بلک سمار پار اے حامان علی الطین په خټو باندې مطلب دار مال خخت جوړی کا. فجعل لی سران جوړ کزما د پاره یو بنگلا یو دنګ بنگلا مار جوړ کا. مقصد حقیقتا بنگلا جوړول دي صرف خلق له دوکا ور کوي چې بدی طریقه دا خلق زه دوکا کم چې دې مونږ ته وایي چې زما الله بر دی. فجعل لی سران جوړ کزما د پاره یو بنگلا لعلی اطلع الی اله موسی دې پاره زور کارشم میلاد موسی علیہ السلام ته. وانی لا ظن من الكاذبین یقینا زګمان کوم په دبانې درو جنونا دې دروغ وي چې وص الله زمنګ دې وبر دې. واستكبر هو جنوده فی الارض لیو اکلتا اور دلخ کرو فی الارض پس مکه کې بغیر لاقی پنا قسرام. وظنوا دی ګمان کړو نو ملینا لا ورجون شیقنا دی ومنګ ته نشي واپس کېدلې دی د قیامت نه بالکل انکارو. فاخذنا من ونی ذلرا وجنود ولدلخ کریم فنبذناهم فی الیمین من غرز ولدی لر په دریاب کې. فانظر نغرا کیف کان عاقبت الظالمین چې څنګه انجام د ظالمانو. وجعلناهم ائمه من ګرځولیو دی لر مشران د فرعونیان يدعون الى النار چې بلنه کوله ورتا مراد نه د کفر او شرک هغه ته خلق را بالا چا سبب د اور دی. ويوم القيامه پرز قیامت باندې هم من المقبوحين دی بيد بدحالنا د دې وقباحت بیان شوی بدی و دی من شي د بدحالنا بي. ولقد اعطينا موسى الكتاب من بعد ما لكنا القرون الاولى او یقینا موږ ورکړی موسی عليه السلام د کتاب. فرعون خو الله هلاک کو بیا د بنی اسرائیل تربیت د پاره الله موږ موسی عليه السلام ته کتاب ورکو. من بعد ما لكنا القرون الاولى پس دینا چې موږ راکړې پیړیا ولنه وې د موسی عليه السلام د اولاد څه ذکر نشته. بیبي ودل تفریق وی څو پریدي او پاگل توپ د چې په خوشې ځای کې څو بیبي پریدي او غیرت نه خلاف ده د اولاد دی نه کنه. مقصود موسی عليه السلام دی دا ټول خاندان ذکر کوله مقصود نه چې هغه ټول خاندان به خلک ذکر کوي چې پلانې لور او پلانې زی او پلانې او نه دا غوړ قصو کتاب نه او زره مقصودی خبر را لې چې موسی عليه السلام کوي خبر راغلی دي. ولقد اتینا موسی الكتاب او یقینا موږ ورکړی موسی عليه السلام د کتاب من بعد ما لکنا القرون الاولى پس دینا چې موږ هلا کړی پیړیا ولنه بصائر د پار د پوی بصائر د پار د پوی لناس د خلقو چې خلق به پوي شي. وهدن د پار د هدایت او رحمت نو د پار د رحمت اې د الله په کتاب کې د درې غړي غړي فېری بلکې څلور یوې پویا چې په کتاب د الله باندې پویا سړي دین نسړې خبر شي هدایت ملاوي شي او رحمت ملاوي شي بل لعلهم يتذكرون ډېر پاره یو نصیحت والی اوس د نبی صلی الله علیه وسلم رښتینواله ذکر کوي. وما كنت بجانب الغربي ونوي تو په طرف مغربي کې اذ قضينا الى موسى الامر کله چې موږ سپاره موسی عليه السلام ته الامر کار د نبوت پیغمبري متسپارلا. وما كنت من الشاهدين نوي ته حاضرون ولكن انشانا قرونا ورته نبی صلی الله علیه وسلم بل طریقې سره شنواله ثابت ای. ولكن انشانا قرونا لیکن موږ پیدا کړې پیړې فتطاول عليهم العمر نوګ د شی په باندې عمرونه پیوګت شیونو
دا توحید تیر شي او د خلکو نه دین ير شو نو موږ په داسې ټیم کې تراولې غلي چې خلکو ته ضرورت ور دي خبري ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم او د عیسی علیه السلام منځ کې څه شپږ سوه کاله فاصله وکړه. وما كنت ثاويا في آل مدين او نوې ته دیره په مدین والو کې تتلو علی ما آتنا چې تعالی سل پای باندې زمنګ آیاتونه باندې داغین رزق نه کړی دا اشاره دې تر چې نبی ته په مدین کې ویم نه چې داغین تعالی قصې زده کړی دا دا غومنګ ته بیان کړل دلیل لري چې ته نبی ته فرعون عقیده وې د الله مبارک دا و چې د عرش پاسه نه نه وګوره هغه د عقیده نو هغه خلکو له تلبیس ورکاو. یعنی موسی علیہ الصلوۃ والسلام هغه اصل کې خلکو ته دعوت ورکړیو چې زمنګ الله بر دی. فرعون خلکو له دوکه ور کوي حامان توي مالی او بنگلا جوړه کړي دی وای چې الله بر چې زور ښکارا شو ملتا چې کمزې کې دی الله من الله بر نشته دا خو د فرعون عقیده و چې الله بر نه دی الله اړول زری ودشته نه دا خبره غلطه ده چې وای خلک وای چې دا د فرعون عقیده و چې الله بر نه نه خو الله منود سری ودنه او خو الله منودنو څنګه عقیده و چې الله بر دا عقل نه باز دومره جاهلان دی اړول سری ود په قران ځان نه پوي کوي هغه وی دا د فرعون عقیده و چې الله بر دی د فرعون خو الله منودنو سری ودن څنګه عقیده ساتره چې الله بر دی چې دا عقیده وی نه به انکار څنګه کول الله نه دا د موسی علی السلام عقیده و چې الله بر دی نو فرعون خلق له دوکه ور کوي حامان ته مال بنگلا جوړه کړي چې د موسی علی السلام الہ ته وخکارا شم دا مونږ ته وی چې الله بر دی زه وخکارا شم چې وی نه وي دا غوښتل کې د موسی علی السلام عقیده و سوالونه وړي شي وره اهلک دل قرون مراد مخکې غټه پیړې دی اشاره ابن کثیر اشاره کړې دی خبر ته چې دینه مراد دار چې موسی علی السلام د روس ته استیصالی عذاب چاند دی راغلی. وما كنت ثاويا في آل مدين کوي و چې تفسیر ته د حکم او چې بیا تاسو به تل شي کنه اجي مو دلته مختصر تشریح کو چې دار سوال جواب زکوم نو بیا بدل تفسیر به ډیر شروع کوم بیا هغه سوالونو جوابونه ته ضرورت نه پیږي. وما كنت ثاويا في آل مدين بیا تشریح ته ډیر شروع کوم صحیح ان شاء الله نو چې څونه ویل شي نوې تو دیرو مدین والو کی تتلو علیهم تعالو وصل پدی باندې آیات نازم آیاتنا پدی دل وصل څه مطلب ور یو قرات علی الشیخ یو قرات من الشیخ تتلو علیهم تعالو وصل پغی باندې د مخ کی طریقو په تعلیم د علم یو علم د چیزه کی چې سړی بلتا غوږ کی بلې وته وي لکه استاد وغ تلاوت کوي او استاد شاګردانو وږي خودلې یو قرات علی الشیخ شاګرد چې کوم دل وصل کوي استاد وږي خودلې دل تاغدویمو طریقه تعلیمی ذکر کی تتلو علیهم چې تعال وصل پغی باندې زمنګ یاتونه معنا تعال وصل وغي وته غوږی خودل چې چانه دي ذکول ولکننا كنا مرسلین لیکن منګو لیګون کی وما كنت بجانب الطور نوته په طرف د تور غر کی اذ نادینا کله چې منګ आवाज کو دوباره د تورات ورکول لپاره ولكن رحمت من ربک ولكن جعلناك رحمت من ربک لیکن من ګرځولې تو رحمت طرفه دربستانه لتنذر قوم ما اتوا من نذير دد پاره چې تیر اور کی او قوم ته چې نور علی دي تیر اور کوونکې من قبل کما خستانه د عیسی علی السلام او د نبی صلی الله علیه وسلم کې شپږ سو کال فاصله وکړ ډیر خلک واغی ته خیر اور کوونکې نور راغلي ګنو لعلهم يتذكرون دد پاره چې دی انسیت والی ولولا ان تصيبهم مصیبه دغه حکمت ذکر کوي دراله غلو د پیغمبر چې ستاد دراله غلو مقصد هغه دا دی چې دا خلک به عذرونه پیشته کی سواله ولولا ان تصيبهم مصیبه کچرتنه دا خبره چې وبرسي دي تاسو مصیبت سره عذاب بما قدمت ايديهم په سبب دا ګناونو چې مخکې لګري لا سنتيوم فيقولون دی وای ربنا رب زمنګ لو لا ارسلت الینا رسولا ولذي من تنرالګي او رسول فنتبع آیاتک چې من تابعداري کړو استاد آیاتونو ونكون من المؤمنین من وشوی د مؤمنان کدا او زردی نه نو جزاء محسوب تلما ارسلنا کا من ته نه را لګلې خو به ودا خلق باندې کې زګ دې را دیوم نو وسول زجرون اور کې مشرکان ته فلما جاء ملاق من عندنا نور کله چراغ دي ته زمنګ د طرفنا قالو دی لولا اوتی اول نشي ور کېدل دتا
مثل ما اوتی موسی پشان ته د هغه سوچ ورکړل شي موسی علی السلام ته معنی کبي معجزې چې موسی علی السلام ته ورکړل شي وي اقشان معجزې دی نبی ته ول ورکول کی الله یو باغی ونم کوم ایمان غیر راوړي چې تاسو په ایمان راوړي اولم یکفرون ایغی کفر نو کړي بما اوتی موسی پاسو چې ورکړل شي موسی علی السلام ته من قبل د مخکنا قالو دی ویلو سحران دا دو جادوګران دي مراد د دنیا موسی علی السلام دی او هارون علی السلام دی دا دو جادوګران دي تضارع چې دی یو بل مدد کوي او دوی مطلب ادا دی قالو ول دی خلقو دی مکی والو ول سحران دا قران او دا تورات چې کوم دي سحران دو جادوګران دي دا دو جادو کتابونه تضارع چې دی یو بل مدد کوي وقالو دی ولنا بكل کافرون یقینا من پټول باندې کفر کوونکی او دی بالکل ښکار ویل نو چې تاسو نه قران باندې او تورات باندې نو قل تو فاتو بکتاب من عند الله راوړی کتاب د طرف د الله نه هو دا منو ما چاډر هدایت والی دی دواړو نه اتبعو جزء تابعداري وکم ان کنتم صادقین ان کجری وتا سرشتنی چې دا دواړه تاسو نه باندې بس تاسو کتاب راوړی کړه چې پای کې هدایت دی دواړو سیوای فإن لم يستجيبوا لك انو کجردی استا خبر او نه منو د لدات چیلنج قبول نکو فعلم نکو ایشان نما یتبعون اهواهم شیقنا دی تابعداری کوي د خپل خواهشات ومن ضل سو ډیر گمراه دی ممن اتبع هواهم دا غچانه چې دی ورپسې په خپل خواهش پس یعنی دا خلجی مکی والا دا مشرکان دا په خپل خواهشات پس ورپسې دي سو ډیر گمراه دی ممن اتبع هواهم دا غچانه چې ورپسې په خپل خواهش پسې بغیر هدى من الله بغیر څه دلیل نه د الله تر طرفنا دلته هدانه مراد دلیل ان الله لا يهدي القوم الظالمين یقینا الله هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته ما توفیق د هدایت ته نه کوي ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون او یقینا منګه پر لپسې کړي دي ته خبران وصلنا لهم معنا پر لپسیم بیان کړی دي ته القول خبره القول مراد قرآن کریم یعنی دا متمسلسل را لګل د وخت په اخر علی وتا لعلهم يتذكرون دغه پاج دی نصیحت والی دلیل نقلی ذکر کې د کتابونه الذين اتيناهم الكتاب کسان چې مور کړی ته کتاب من قبلی مخکې د قران نه هم بي يؤمنون غي پری کتابانی مال لري به کې دوه احتمال دي یو احتمال دار چې مراد ضمیر دی کتاب ته راځي دی مانه کوم کسان ته چې موږ تورات ورکړی انجیل ورکړی دی مخکې د دینه نو هغه په دې خپل کتابان ایمان لري او په قران په خپل کتاب ایمان لرل دا مستلزم دی ایمان بالقران لرا چې قران هم دی ومني دوی مطلب دا دی الذين کسان اتنام الکتاب چې موږ ورکړی ته کتاب من قبل مخکې قران نه هم بي يؤمنون هغه په دې قران باندې ایمان لري نو صفات ذکر کوي و ہدایت علیهم کله چې ولسل شي په دې باندې دا قران په ولسل شي قالو دی یا مننا به مې ایمان راوړې په دې باندې انه الحق من ربنا یقینا دا قران حق دې طرفه د رب زمنګنا انا كنا من قبل مسلمین یقینا منګو مخکې د دینه مسلمانان مخکې زمانه من قبل نزوله یقینا منګو مخکې د نازله د قرآن نه مسلمین مسلمانان دا مخکې منګ منو دلې زو په کتاب کې دې تصدیق موجودو اولائک دغه بشارت ورکې دغه اهل کتاب وتا چې کوم ایمان راوړل دي اولائک دا کسان یو ته اجرهم دې تبور کې دلې شه دی اجر مرتين دو کرت سمن اخبار ډبل اجر وته ملوي بما صبر په دې وجه دې صبر کړل صبر سره کلک پادشي په ایمان باندې او حدیث کې براغلی دی درې کسان دي چې تا ډبل اجر ملويږي یو پکې دی رجل من اهل الكتاب یو سړی د اهل کتابونه چې په خپل کتاب ایمان راوړي به په قران هم ایمان راوړي ويذرون بالحسنه السيئه دا نور صفات ذکر کوي د اهل کتاب او چې کوم ایمان راوړي ويذرون بالحسنه السيئه او دې د فقې په نیکو سره بدول را ومما رزقناهم ينفقون او دا مال چې موږ ورکړی دي ته دی خرج کړي بل صفات ذکر کوي وېدا سمع الله او کله چې دی ووري به فائدې خبر یار او دوانو دی مخړې دا غینا وقالو دی وایم کم چې به فائدې کارونه کوي به فائدې مجلسونه کوي وقالو دی وایم
لنا اعمالنا زمون پار زمون عملونه دی ولکم اعمالکم او تاسو لپاره تاسو عملونه دي سلام علیکم سلام دی پتا سبحان دی ته سلام د جدای ویل کی سلام د متارکی تاسو زمون کار نشته کم چې بی دین خلکی دیو دغه سره ناس ته پاس نه کوي مجلس کې وسنه کیږي ای ته وای زمونږ تاسو لاري جدا جدا لا نبتغي الجاهلین من نه غواړو دین د جاهلانو لا نبتغي دین الجاهلین من نه غواړو دین د جاهلانو اوس نبی د تسلی ورګي انک لا تهدی من احببت یقینا ته هدایت نشي کولای چاته چې توسه محبت ساتي منسید لار ته نشرا وستلی ولکن الله یهدی من یشاء لیکن الله هدایت کی چاته جوړي او هو علو بالمهتدین او الله په دې په هدایت مندونکو باندې وقالو ان نتبع الهدى دې کې وسرت دې په باطل عذر د مکی والا باندې مشرکانو باندې وقالو دی و ان نتبع الهدى کچرت من تابعداریو کو د هدایت ما کستا سره دې کوم ستا سره دې دین تابعداریو کو قران منو تاو منو نو تخطف من ارضنا من بو تختولې شو د اسمه کې زمنګنا من پدی مکه کې به څوک نه پریری دا دیو باطل عذر پیش کو الله وی درو غلو عالم نو مکه لهم حرمنا امنا ایا منګ زین دې ور کړی دی تا حرمن امنا په حرم کې چامن والده یوجبا الی راول شقیتا ثمرات کل شین میویدار قسم شی رزق اند پار د خوراک ملذ الناس من طرفنا مر مکی ته خور ټولی دنیا نه میوی را روان دي رزقونه تر روان دي ولکن اکثرهم لا علم لیکن اکثر بدی کې نه پوي وکمالکنا من قريه دغه واستفیب دنیا د عذاب نه ير ورکی وکمالکنا ډیر منګلا کړي من قريه د کلونا بطرت چې د حد نه وتلیو معیشتا په خپل ژوند کې بطرت معیشتا د حد نه وتلیو په خپل ژوند کې او دارنګي بطرت معنا تکبر یې کړو بطر تکبر ته لیکي کنه بطرت معیشتا چې تکبر یې کړو په خپل ژوند کې وتلک مساکنهم دغه کورونه دي لم توس کم من بعد چې اوسېدل بکینه نکلې شي رسدای نه الا قلیل ما الله وندي سو بکی اوسېدل هم ندي کندرات پرات دي وکنا نحن الوارثین او منګ واخری مالکان وما كان ربك مهلك القرى دکی بیا د نبی صلی الله علیه وسلم رښتینواله ثابت ای وما كان ربك مهلك القرى نو استرب هلاک انکه لیکلو لرا معنا دا دنیا چې د دنیا خلق پکې د کلی پکې موجود الله دا نه هلاکول حتی یبعث فی ام رسولا تر دې چراول کی په منځ دای کې رسول مراتنا مکه دا مکی ته ام القرى ویل شي کنه ټول کلو چې کوي دغه مور دا معنا اصلي دی د ټول دنیا مینز دی الله وی دا نبی مې را لېګم چې دا مې نه را لېګل نبی مې دا کلی هلاکولې خدا مې را لېګ زکه مې دا کلی دی هلاک کړی حتی یبعث فی ام رسول تر دې چراول کی ومنځ دای کې رسول یتلو علی آیاتنا چیرلی پدی باندې زمغ آیاتنا وما كنا مهلك القرى او منګنی والا کون کی کلو لرا الا واهل ظالمون مگر پدا سیل کی چوسیدون کړي ظالمان وی نو چې کله خلق په ظلم باندې باقی پادشین الله یې منګه هلاک واسه او کلی نه هلاکو اوس تزهید من دنیا ذکر کې دنیا نه به رغبتی وما اوتیتم من شیء اواج درکل شوی تا صدار قسم شینا فمتاع الحیات الدنیا نو دا معمولی فیده دار ژوند ته نی وزینت واړه ول غیره وما عند الله واسجد الله سردي خير ور دي وابقى من شدي فلا تعقلون وتاسو عقل لري چې باقی شی پرې دی او پانی شی غوړه کوي افمن وعدنا وعدا حسنا فولاقيم دغه واستقابل ذکر کوي د مؤمن او د کافر مینس کې د مشرک او د موحد مینس کې افمن وعدنا وعدا حسنا آیا پساسو چې موږ وعده کړی دا سره وعده خيستا چې وعده جنت ته فولاقی دې مخامخ کیدون کې دای سره کمم متان او پشان ترا چا کېدلې شي چې منګه پیدي ور کړیا تا متاع الحیات الدنیا پیدي د ژوند دنیوي دا دواړه برابر دي نه برابر ثم هو یوم القیامت بیا بده پرز قیامت باندې من المحضرین دا ذکر لشونی په عذاب کې نو تخفیف یو خری بیا ورګي مشرکان ہوتا ويوم يناديهم باور جواز وګریتا فيقولون بوي اين شركاء الذين
چرتری شریکان زما کسان کنتم تزعمون چې تاسو به دعوی کولې. قال الذين قالهم القول وای با کسان چې پرشي پای باندې فیصله د عذاب چې کوم بګي مشرکان کفار دی وای ربنا اولئک الذين غوینا اے رب زمنګا اولئک الذين دا کسان دی غوینا چې مونږ گمراهی ترا بللیو د مشران بوئی اغوینا مونږ گمراهی ترا بللیو کما غوینا لکه څنګه چې مونږ گمراهو کاف تعلیلی دی زکه چې مونږ گمراهو کنم تبران الیکا مونږ د یخ کار کړی تا د دې زمنګ نن برات ته زمنګ وسیس قسم تعلق نشته لري ما کانوا یا نا یعبدون نو دی چې خاص زمنګ بندگی کوله زمنګ یې خاص یوازې بندگی نه کړي نورم د ډیرو خلکو کړی دا وقیل ادعوا شرکاکم بیا د مشرکان ته ویل شي د عابدانو ته وقیل ادعوا شرکاکم وبویل شي आवाज وکي خپل شریکانو ته فدعوم ندی وو आवाज وکي فلم يستجيب لهم ناغي بجواب ورکی دیوتا ورأوا العذاب دی بوینی عذاب نارمان بکی لونهم کانوا یهتدون کاش دیو ہدایت مندلے بل تخفیف ذکر گئی و یوم ینادیم پاور چاواز وکي دیتا فیقول نو بو الله ما دا جبتم المرسلین س جواب ورکو تاسو پیغمبرانو ته ټول خلق ته ویلې شي چې پیغمبران تاسو کوم خبره منو دریوا فامیت علیهم الانباء نو پټ بپاد شي پدی باندې دلیلونه یومئذ پداورز کم دلیلونه چې دی په دنیا کې پیش کول د باطل لپاره دلیلونه به تلل شي ستورک بشي فهم لا تسالون دی با تاسو نه شي کولای د یو بلام فاما من تاب کی ترغیب توبه ترې فاما من تاب پس اجا چې توبه وی صلاح و عمل ایمان راوړ و عمل صالحا عمل کو نیک فاسای کو من المفلحین یقینا وی بداکس من المفلحین د کامیابونه وربک یخلق ما یشاء و یختار دغه دلیل عقید الله په توحید ذکر کړي وربک یخلق ما یشاء رب ستا پیدا کوي چې وی واړي و یختار غره کوي ما کان لهم الخيارة نشری خلق د پار الخيارة خپل اختیار یا نشری د پار خپل خوخه دی خپل خوخه نه کیدا مخلوق بلکې دی ول الله خوخه یا خيارة مراد اختیار سبحان الله پاکی د الله الله تعالی او چد یم شریکون دا سجدی وی شریکان کې د الله سره بل دلیل وربک یعلم ما تکن صدورهم اور اب ستا پویږي پات سبانی چې پټي دی وسینه او ما یولنون او دا سجدی وی ښکارا کوي وهو الله لا اله الا هو او دغه الله دی لا اله الا هو نشتر بل معبود ما سوا دغنا له الحمد فی الاولى دغه پر استاین دی په دنیا کې ول آخرت او په آخرت کې ولو الحكم دی الله پر دی اختیار د مخلوق ویلی ترجعون د الله د وتا سو واپس لې شي بل دلیل عقلی ذکر کوي قلوا نبی ارایتم خبر را قیمات ان جعل الله کچر تو ګرځي الله تعالی علیکم الليل پتا سبحان شپا سرمدن همیشه الی یوم القیامت ترز قیامت پوری منلاون بلکم واقدار دی غیر الله ما سوا د الله نه یاتی کوم یطیاین شراوی تاسو رانا افلا تسمعون تاسو وګنګری کټول عمر داش پشي بل څو د چیدا برنا راولي او تاسو به توبیا ورځ راولي افلا تسمعون تاسو ناوري دته تسمعون وی ذکر شپې اوریدل کی د شپې لیدل کی تیاری کړه قل رایتم بل دلیل او نبی خبر را کوي ان جعل الله علیکم النار سرمدن کچته وګرځي الله پتا سبحانه پر سرمدن همیشه الی یوم القیامت تروز قیامت پوری من الہون بلکم واقدار دی غیر الله ما سوا د الله نه یاتیکم بلیل شراولی تاسو شپه تسکونون فی جتا سو آرام کوئی پائے گی کټول مرورش چین بیا خلکو د ډېر تکلیف ته آرام به پوره نه کی د شپې آرام دغه فائدې ډېری په نسبت د ورځې باندې افلا تبصرون تاسو نه دلته تبصرون وځکه د ورځې لیدل کی بل دلیل و من رحمتی دوجه د رحمت خپلنا جعل لكم الليل والنهار ګرځول استاسو د پارش پورز لتسكنوا فی دیر پارجتا سو آرام کوي په شپه کې ولتبتغوا من فضل او دیر پارجتا سو طلب کوي مهرباني دغه په دی ورځ کې ولتبتغوا من فضله فی النهار ولعلکم تشکرون دیر پارجتا شکر ادا کوي ويوم يناديهم فيقول اين شركائي الذين دغه بل تخفیف دي
اپا اور چی आवाज وکي دیتا فیقول نو بو الله ان شرکای الذین چرتری شریکان زما کسان کنتم تزعمون چې تاسو به دعوی کولې ونزعنا من كل امه شهیدا او موږ برا جدا کو داری امتنا شهیدن یو گواه و تیرا جدا کو مطلب دی نبی هر امت نبر یو نبی راو واسو هغه به د امت په خلاف کې گوی وکي دی به سبانه معنی کوي کله فقل لام بوتی یو هاتو برانکم راړی مضبوط دلیل تاسو فعلمون دی وبوشی ان الحق لله چې یقینا حق خاص الله را پار دی حق د الوهیت دا خاص الله را پار دی وضل عنهم ركب شهدون ما كانوا يفترون هغه دروج دی جوړول ان قارون كان من قوم موسی ودا واقع د قارون ذکر کوي د پاره تخفیف دنیوي چې دنیا په مال باندې مدوک کیږي دا ری سبب د گمراهی ونه ګرځي قارون بشاند چې قارون د حق مقابله وکړه مال غزان لګټا لیکن د حق مقابله به مکوا او چې د حق مقابله به کې نو به قارون ته وی ګورم ان قارون کان من قوم موسی یقینا قارون دا د قوم د موسی علی السلام نو ابن کثیر ویلی دا در ترزوی وی او بعض علماء جناسی اسرائیلی دی او دا رشتہ دار نه دی وی فبغى عليهم ظلم کړي په دی باندې ظلم کړي په دی باندې مان دی په مقابله کې ودرېدلې واتینا من الکنوز او موږ ورکړیو دتا من الکنوز د خزانونا ما دمر مقدار انما فاتحه یقینا دای کنجانه لتنو خامخادرنی دلیم بالعصبه پیوړل باندې ول القوت چې خاون طاقت وا عصبه جماعت ویل کی چې الله سنوار تر سلويختو کسانو پوری دومره داغه د خزانو کنجانه وی چې وغړ جماعت با ګرد کولې اذ قال له قوم کل چې د قوم د لا تفرح ليوم کوان ان الله لا يحب الفرحين یقینا الله محبت نه کوي د لوی کوونکو سره تکبر مکوا وابدغي په دې مال باندې ځان اخرت طلب کا ولا تنس نصيبك من الدنيا مېر کو پر سره دنیا نه دا مطلب نه چې ټول خرج کا نه خپل ځان لم پکې سفیدی اخلا خپل سره دنیا مېر کوا ځان لم خوراک او اسکا کو لباس وغیرہ دا استعمال وا لیکن ځان په اخرت وګټه په دې مال باندې مال باندې ځاله سره اخرت ګټلې چې نعم المال الصالح للرجل الصالح حدیث کې راغلي حلال مال د نیک سوی د پاره لري خشيري مال مطلقاً بد شي نه دی مال علم بد دی چې کله تار دین نه مال کوي کله تا کې تکبر پیدا کوي د حق په مقابل کې استعماله نور دا مطلب نه دی چې ګني مال همیشه ګني بد شي صحابه کرام ګړي مالدار خلکو عثمان ابن عفان رضی الله عنه څومره مالدار سره احد په غزا کې د تبوک په غزا کې 200 خان پیش کړو 1000 دینار د پیش کړو نو کدا دا سره نو نو چاو پیش کوله نیکان خلق چې په دې بخرچي څوک چې کړه د مالداران چې وی دي سمالونه نه ولا تنس نصیبک من الدنيا مېر کو خپل سره دنیا نه واسن خستعمل کوا خستعمل کوي او احسن من احسان کو د خلکو سره واحسن مان ناسی احسان کو د خلکو سره کما صلی الله علیه لک سنجه احسان کړه الله تعالی سره ولا تبغي الفساد في الارض مطلب کو فساد پسمکه کی ان الله لا يحب المفسدين یقینا الله محبت نه غیر فساد کو ان کو سره قال ولا انما اوتيت على علم عندي یقینا راکله شه د معلومات على علم عندي زما په علم باندې زما سره دي د دې دوه مطلب مفسرین بیانې یو مطلب ادارې چې الله ته پته و چې زر د مال مستحقیم زکه مال د مال راکړي دي او دوی مطلب ادارې چې دا مال ما په خپل مهارت باندې ګټلې دي مال الله اندر راکړي دا زر تجارت په امور باندې پويګم انما اوتیت على علم عندي یقینا ما تراکل شه دي په علم سما باندې عندي چې سما سره دي اولم یعلم یدین پویږي ان الله چې یقینا الله تعالی قد هلك یقینا هلاک کړي دي من قبل مخیدنا من القرون پیړونا من واشد من قوتنا سو چاړې سخو د نه طاقت کی واکثر جمع وړي زیاتو په جمع کول مال کی غټ خلک می هلاک کړي مالدار می هلاک کړي ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون او تاسو شي کېدلې عن ذنوبهم د ګناونو د دې خلکو مبارک المجرمون د نور مجرمان نه د یو مجرم د ګناه بارکه د بل مجرم نه تاسو نه کی
فخرج على قومي فی زینتی راو د خپل قوم ته فی زینتی په خپل خایس کې خایس سره جمالونه ور سره دي غلامان دي اسن دي وخان دي نور زیب و زینت کې دی راووتو قال الذين ولا كسان يريدون الحیات الدنیا چغی غخت ژوند دنیوي دنیا دار خلقو یا لیت لنا افسوس چې وې زمنګ د پاره مثل ما وتی قارون پشان تل اعمال چې ورکل شوی دی قارون ته انه لذو حد عظیم یقینا دا خامخا خوندې سی غړې دی وقال الذين اوتوا العلم هو لا کسانو چې ورکل شوی ته علم د څه شی علم ورکل شوی اوتوا العلم بحقیقت الدنیا علم ورکل شوی د حقیقت د دنیا دا خو نه نشته او سباله نشته ویلکم هلاکی ثواب الله بدل الله خیر غردا لمن منا دا چا د پاره چې ایمان راوړ دی او عامل صالح عمل کړنی ولا یلقا او نشور کېدل دا ثواب یا نشور کېدل توفیق د دې خبرې الا الصابر المال صبرنا کو تام چې پر دې مال ته څوک کړي کی نه ځان له مهنت کوا ځان له مال وګټه بل چا ته کړيګم چې بل چا ته کړي خدا الله سوخ په استام دي کنه تم ځان له مهنت وکړه خاريو کا ځان له وګټه فخسفنا بي وبدار الارض نمنخخ کدلرا وبدار یو کور دلرا الارض پسمکه کی د منغخ کته بوتو د کور مرکته بوتو بیا مفسرین ذکر کړی دي چې وېدا اصل کې د موسی عليه السلام مقابله شروع کړه دا د بدنامولو کوشش وکاو موسی عليه السلام نو الله یې عزت ورکړیو کړه د عزت نشو برداشت کولای بعض اوقاتو کې یو سړی هغه سمال ډيري خود بل سړی عزت ډيري نو د هغه عزت نشي برداشت کولای دا هغه عزت خرابې نو کله یو منسوبه کله بل منسوبه دا خلاف خبري شروع کی د بدنامولو کوشش کوي بس الله تعالی عزت ورکړي د هغه کوشش حاصله کوي الله جی چاله عزت ورکړي یا څو نشي خرابولې او جلات څوک بی عزت کې نه څوک عزت کمل عزت من کولې نشي نو دې راول کې دا وای دا یو دمیله پیسې ورې زناکار اله هغه له پیسې ورکلې وی چې تب د موسی عليه السلام په مجلس کې پاسېږي چې کله هغه بیان کاوه او د هغه په مخ کې خلکو مخ کې بدی موسی عليه السلام ته وی چې تا ما سره کوم بدکاری کړو هغه مال خپل پیسې راکړه کنه دې بل غو شرمي نو چې کله هغه موسی عليه السلام بیان کاوه دا په سره پاسه دا خزا موسی عليه السلام ته ویل چې دا کوم بدکاری ته ما سره کړو دا هغه پیسې مال وسراګه کنه اجرت هم دراکه اجرت نه راکې موسی عليه السلام له الله یو روح ور کړو کنه مکه دیر شي کنه الله ولې غټ روح ور کړو نو د دې خزي تی ویل دې پوښو دا اشاره پاسولې دا او ته ویل زتاره الله په ذات قسم در کوم صفا خبر وکا چا دل پیسې درکړي بسای باندې يرال ول دا ما ته قارون ویل نو موسی عليه السلام خیره وته وکړي نا خیرو بوج بس الله پس مکه کی خخ کیستا فغصفنا بهم نو من خخ کدل را و بيدار الارض او کور دل را پس مکه کی فما كان له من فئه نو در پار یوډل انصرونو چې مدد کړو د سرمندون لای ما سوا د الله نه وما كان من المنتصرين نو د بدل غستون ګنا واسبا الذين او سبالو ګرځید آګه سان تمنو مکانو چې ارزوي کولا مکانو د مرتبه د بلم سپرون یقولون ویلی وی کان الله عجیب دا یقینا الله تعالی یبسط الرزق کولوی رزق لرا لمن یشاء چاله چوغاړي من عباد د خپل بندگان او یقدرو تنگئی لولا من الله علينا کچرته انسان نوې کړل په باندې لا خسف بنا من بهم خخ کړی وي من بهم دې زمکه جوړ کړی وي او دې په تکبر کې مبتلا وي حدیث کې مراغلی دي د تکبر کاوه نبی صلی الله علیه وسلم نے عام یو خبره کوي علماء بدار قارون ته اشاره ده چې مخکنو امتونو کې یو سړی راوو ته په تکبر باندې یجر ازاره او دا لنګي بسان په سراخ کو دا پړکی پټکړی وای پړکی پټول دا او تکبر علامه ده کنه نبی صلی الله علیه وسلم ثابت وای یا کو اسبال الازار فإنها من المخيله دا لنګ او پیسې مخ کته او پړکو نه لاندې دا ګوره تکبر دی فإنها من المخيله در تکبر علامه ده بعض یادی ذکر راغلي دي چې چا پیسې د تکبر د وجه نخ کته کلی دا به جهنم ته ځي ډېر خلک وایي دا تکبر د وجه نه موږ نخ کته کو نه دا تکبر علامه ده اياک و اسبال الازار فإنها من المخيله
پیسې کته کول لنګ کته کول دار تکبر نه دی وای یو سړی وځه تکبر نه کوي دا تکبر دی کوي دا کته کوي دا تکبر دی کوي دا نه پورته کوي دا تکبر علامه ده تکبر څخکر خو نه کم سړی وځه تکبر کوم تکبر څه علامه نه یو علامه دار چې څوک پیسې کته کوي پړکو نه لاندې موږ صرف مانځه پسې خاص کړی مانځه ته ودري گزر وبړیو یا تکبر یوازې مانځه کې ناروا دي کنه بارم تکبر ناروا دي بار دو ام ناروا دي مانځه کې ام ناروا دي مانځه کې خبر لګنورم سخت ده مانځه کې خودم رسخ حکم راغله دی روایت د ابو داود کې راغلي دي چې مانځه کې دی پیسې کته ویني ګوره مونږ دې مات ته و داس دې مات ته ګوره او داس بم بیرته کې هغه خودم رسخ خبره ده عوام اوقاتو کې پیسې کته کول دا تکبر دی نو په حدیث کې بیا راغلي دی نبی صلی الله علیه وسلم هغه یو اعلی مرتبه ذکر کوي اعلی مرتبه سره حدیث ته مسلمت کې راغلي دی عزرت المؤمن الی انصاف الساقین د مؤمن یعنی کامل مؤمن لنګ او دغه پیسې به نیمه پړنډي پوری بخکاره کې ها چې واستوي چې دا نشم کوله نبی اجازه صرف دومره د حدیث کې راغلي دی بد اگیټي به بخکاره کې اگیټي چې پټه نو غره بیا حدیث بخاری کې راغلي ما اسفل من الكعبین من الازار ففي النار کمی پیسې او کم لنګ چې د پړکو نه لاندې شي د گیټو نه لاندې شي دا به جهنم ته ځي دا ګناي کبیره ده ګوره خیال کوي ډېر ملګری دا بی باکی غوندي کوي پیسې به خپو کې راکاږي نه پیسې چتوي کنوري سم نشي کولای کم سي کم پړکی ښکارا کوي دا ضروری خبره ده نو حدیث کې دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مخکنو متونو کې یو سړی ولنګ یو راخ کو دو او تکبر کاو نو الله پر ازمکه کې خخ کو نو فوی تجلجل فیها الى یوم القیامت تر روز قیامت ته پوری پر ازمکه کې روان دی او حرکت کوي وای دا قارون ته اشاره وا تلک الدار الاخره لولا من الله علينا کچرته انسان نو کړه الله هم باندې لخسف بنا نو خامخا من به مخخ کلی وي وای کانو لا یفلح الکافرون وای کانو ډیر عجیب او ډیر تعجب دی لا یفلح الکافرون نشي کامیاب دي کافران تلک الدار الاخره دا اوس ترغیب دی اخرت ته تلک الدار الاخره دغه کورستنه نجعلها من غرزوای لرا للذین د پاره دا کسانو لا یریدون چغین غواړي علوان فی الارض لوی کول پزمکه کې ولا فساد نه فساد کول کم سړی چې تکبر کوي نو غره د په جنت کې مزه نشته دی دومره خطرناک شی دی د الله نبی وی لا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال ذره من كبر جنت ته بنه داخلي کې سوچ دا پسلت کې د ذره په مقدار تکبر دی ذره په مقدار هم وی نه پرېدم جنت ته وی الله هم دلته ذکر کوي لا يريدون علوا في الارض چې نه غواړي لوی کول پزمکه کې ولا فساد نه فساد کول ولا عاقبت للمتقین اخرا جان د پاره متقیان دي من جاء بالحسنتی دغه توخیب اشاره دوړ دي من جاء بالحسنتی چا چرا تګو کو پنه کوي باندې فلو خیر من ادر پاربا غور بدلی منها دغه د وجنا ومن جاء بسیئات یو چا چرا تګو کو په بدای باندې فلا یذل الذین نو سزا نشي اور کېدل آکستان ته ملو سیئات چې عملونه کړی ني الا ما كانوا يعملون مگر دا عمل چې دیو کول ان الذي فرض عليك القران دې کې بل تسلی نبی تور گئی ان الذي يقنا ذات فرض عليك القران چې پرس کړي پتا باندې قران رسول لرا دک الامادن خامخا واپس کون کې تعالی الامادن سے واپس ایتا واپس کون کې تعالی زید واپس ایته دو مطلب لري یو مطلب ادارې چې مراد دې جنت ته تب واپس کې زید واپس ایته جنت ته ځکه جنت د ټول مسلمانانو اصل ټکانه ده کنه آدم علی السلام په جنت کې الله وسولیو او دې مطلب ادارې معادن مراد مکه اے نبی دی خلق ہوتا دین ان استلی مکه نه استلی الله بتا تبي بیرته دلته واپس کی په طریقې د فتح سره قلوا نبی ربی علم من جاء بالهدى رب زما په دې پاچا باندې چراوړې د هدایت لرا ومن وفي ضلال مبين وا سوچ په گمراهی کار کې دې وما كنت ترجو دغه د نبی صلی الله علیه وسلم بیا رښتواله ذکر کړي وما كنت ترجو
او نوې تو چې تا امید ساتو ایل قائل کل کتاب او چې در بغل شتا د کتاب ستا په خیال کې دا نراتله چې زه پیغمبر شماله به کتاب راکلیش الا رحمتا من ربک مگر من در کو من تا در کتاب رحمتا من ربک د وجه در رحمت طرف درفستانه چې الله ربانی خصوصي رحم وکړي فلا تکونن ظهیرا للکافرین تمکه ګام مددگار د پاره کافرانو ولا يصدنك عن آیات الله واذنل تعالی را دایتون دلانا بعد اذن زلت الیک پس دینا چنا کلیشی تا تا ودو الى ربک بلنک واخذ رب تربتا ولا تکونن من المشرکین او تمکه ګام مشرکان اخر کې بیا توحید مسله ذکر کړي عورت کې به شرک باندې ولا تدعو مع الله الا اخر تمرا بلد الله سر الا اخر بل لا اله الا هو نشترب المعبود ما سوا دانا کل شيء هر یو شی چې خالق تعالی کی دن کې ختم دن کې الا وجه مر مخد الله مراد نه ده ذات الله ذکر د وجه مراد نه ذات هر شی پر کی دن کې صرف الله چې بنا پناه کی دي کې بل معنا مفسرین نام ذکر کړی دا مجاهد نقل لی کل شیء مراد ده کل عمل او خالق معنا ده باطل کل شیء خالق هر یو عمل باطل له الا وجهه معنا الا ما اريد به وجهه مگر هغه عمل چې اراده کړی شي باندې مخد الله چې کوم عمل کې اخلاص وي نو هغه عمل مقبول له لیکن کوم عمل کې چې اخلاص نه وي بدا ټول باطل لو الحكم دی الله لپاره فیصله دی الله لپاره اختیار دی ویلې ترجعون او دی الله ته تاسو واپس لشي دم کی سورۃ کریم مخ کی سورۃ سیر بداري مخ کی سورۃ کی بہادری ورکړه مؤمنان ته په واقع د موسی علیه السلام سره نو بدی سورۃ کی وہ بہادری ورکړي په واقع د ابراهیم علیه السلام نوح علیه السلام او شعیب علیه السلام باندې مقصد بدی صورت کی هغه د التشجيع للمؤمنین بمقاصات المصائب بہادری ور کوي مؤمنان د چې مصیبتونو برداشت کوي په باب د دعوت کی او دوی مداوب کې دام دا عدم نجات المخالفین مخالفین چې کوم دي د حق ندام نشي بچ کېدلې دی صورت یو غټ مقصد دا دی غټ مقصد به کی بنیادی هغه دا دی چې مصیبتونو تکالیف مشکلات دا او پتا سورازی وره دا برداشت کوي او دا په اول آیات کې ذکر کړي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس گمان کی خلق یترکو چې دی او پرې خودلې شي اي یقولوا سر پدی خبر شي دی وای آمنا مغي ما درولې دي وهم لا یفتنون پدی باندې امتحان نشي کېدلې امتحانات بخا مخارجي هغه امتحانات کونی هم دي او شرعي هم دي شرعی امتحانات داری چې په باب د دین کې او بتا باندې تکلیف راځي مخالفین طرف نه اعتراضونه جنگ او جګړې دا راځي دا وخامخا خلک کوي دا تمه او جزبر دا دین دعوت کوم زما خلاف وسوک نه کوي سفیان ثوری نه قلی هغه وی چې کله ته یو علاقه ته ورلې او د یو عالم هر سړی خو بیانې هیڅ کې مخالفت نه کوي ته پوښ دي سړی حق نه بیان کړي حق چې بیانې خامخا مخالفین برا پیا پاسی وي استا خلاف خبر هم کوي بدنام لګي مجالس کې هم پتا پسې لګي خبکی به معنی نو دارنګ امتحان کونیم دي کونی معنی مرزونه پریشانه نه تکالیف غمونه دا برازي دانه چې کې ته دنیا کې معیش معاش ژوند به تیرې او چرته بیماری کې من چرته غم بنه تیرې نه حدیث کې راغلي دي الله په مؤمن باندې دوه یری او دوه غمونه دا دو امنونه دو یری دا په نه جمع کوي ثم دا دو امنونه په نه جمع کوي چې هم په دنیا کې خو عيش معاش او په آخرت کې عيش معاش دا نشي کېدلی د زم نشي کېدلی چې په دنیا کې غمونه نو په آخرت کې هم غمونه نه چې دنیا کې تکالیف غمونه تیر کې حالت به خوشاله وهم لا یفتنون په دې به امتحان نشي کېدلی ولقد فتن الذين من قبلهم او یقینا موږ امتحان کړو پاکستان باندې چې مخکې ردیونه فليعلمن الله الذين صدقوا نخامخ اخکار کې الله کسان چې رښتیا ویلي دي رښتیا ویلي په دعوت دین کې وليعلمن الكاذبين خامخ اخکار کې دروژن لرم چې څوک پر دعوت ایمان کې دروژن دي او استقیف ورګي ام حسب الذين يعملون السيئات آیا ګمان کیا کسان چې دی وامر نه کوي بد
ان یسبقونا چې دی وسمنګ نه بچي سا ما يحكمون بدلا فیصله چې دی وی کوي من کان يرجو لقاء الله اسوچ عقیدت ساتي د ملاقات الله نو مصیبتونو دی برداشت کی تکالیف دی برداشت کی فإنا جل الله لاتن پس یقینا نیټه د الله خامخارات لن کې دا او سميع العليم د الله دن کې پوهه دی و دنیا کې ردین د بار څوک کړهو کوي مصیبت برداشت کوي نو د خپل ځان له فایده ور کوي الله دې احسان نه اړي ومن جاد او چا چې ځان کړهو د لجاد من ځان کړهول د الله دین لپاره فإنما يجاهد لنفسه یقینا دې کړهو کوي لنفسه د پاره د پیری د خپل ځان ان الله لغنی عن العالمین یقینا الله خامخا بیا حاجت ټول عالمنا والذین آمنوا وعملوا الصالحات دې ګوز بشارت دی او کسان چې دی ایمان راوړي او عملوا الصالحات او عملونه کړي نیک لنو کفرن عنهم خامخا بلری ګو دیونه سیئات هم د دې بدای د دې ګناونه ولنزینهم خامخا بدلور ک دیوتا احسن الذي كانوا يعملون خيسه بدلا دا عملونه چې دیو کول ووصينا الانسان بوالديه حسنا دا یو ابتلا ده یو قسم امتحان ده د مور او پلار چې کوم ني هغه بکل کله تا ته رکاوټ پیدا کوي په دین کې دا امتحان دی کې به خیال ساتي غوري ووصينا الانسان مخلق کوم کړی د انسان تبي والديه وبارد مور او پلار د کې حسنا د نه کوي جایز احسان کوي خیسه سلوک وسکوا وین جا دا کو کچری دی کوشش کې بتا باندې زور کې بتا باندې لتشرک بی دیر پار جت شریک کی زما سره مالی سلک بی علم هغه سوچ نشه ستاره پار پاغي باندې څه دلیل علم نه دلیل فلا توته مانو خبره و منا دین په باب کې بدایي خبره نه مونږ دین نه منع کوي الی مرجوکم ماترا غرزل استاسری فونبئکم خبر بدرکم تاسو بما کنتم تعملون پاغه عملونه چې تاسو کول والذین آمنوا کسان چې ایمان راوړل او عمل الصالحات او نیک کارونه کړی دي لندخلنهم فی الصالحین خامخا داخل کو دي لره په کامل نیکانو کې دای په جماعت کې به داخل کو ومن الناس من یقول آمنا بالله دغه وزجر د عکس ته چې هغه ابتلا نشي برداشت کوي ابتلا باندې صبر نشي کولای ومن الناس یبازر خلقنا من یقول اسر چې وایا آمنا بالله من ایمان راوړل په الله باندې فاذا اوذي في الله نکله چې د تکلیف ورسول شي په الله په بارد الله کې د الله دین په بار کې جعل فتنه الناس دې ګرځي امتحان د خلکو کا عذاب الله په شان در عذاب الله د خلکو له طرف د چې کوم ابتلا په دراشي کوم سپور استغیرت ویل کی د خلاف منسوبي جوړيږي دی وای د الله عذاب دی بس هغه امتحان تم دی عذاب او امتحان ته عذاب وي عذاب جدا شری امتحان جدا شری امتحان کی عاقبت چې کوم یې نه غبستای او عذاب کی عاقبت ثانی ولا ان جاء نصر من ربک او کچر تراشی مدد ستا طرف د طرفنا له یقولون نخام خادی وای ان كنا معكم یقین من استاد سره به مؤمنان ته استاد سمل کریو اولیس الله بعلم بما فی صدور العالمین اینا د الله تعالی په خبر باندې چې په سینو د خلقو کې دي بل فائدہ ذکر کوي د ابتلاءات او امتحانات ولا يعلمن الله الذين امنوا او خامخ اخکار کوي الله کسان چې ایمان راوړي ولا يعلمن المنافقين او خامخ اخکار کوي منافقان لره وقال الذين كفروا للذين امنوا دبل ابتلاء دا کله به ابتلاء د سرادي کله به ابتلاء د سی وی چی خلک بتا تلالش درکې او ته وای ګورستا ټول زمواري زنګ په سر باندې کمن په غلطي یو ګورې دا ټول زمواري زنګ په سر باندې خو زمنګ طرف تراش دلته بت کله دوکه شي یار واقع ټول زمواري می اخلي غلطه مسله برته کوي وای ټول زمواري زما په سر باندې وقال الذين كفروا ويا کسان چې کفر کړل الذين امنوا کسان ته چې ایمان راوړل اتبعوا سبيلنا تابعري وکي زمنګ دلاره زمنګ په طریقه روان شي ولنحمل خطاياكم او خامخامن به پورته کو خطاياكم گناون استاسو دا به زمنګ په ذمہ واري شي وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء او نه دی پورته کون کی د گناون دای نه من شيء څه شي ته په خپل به الته مصیبت کې اخته بل نه بس مصیبت چوت کی انهم لکاذبون یقینا دی خامخا دروجن دی ولا يحملن اثقالهم
او خامخادی و پورته کی پیټي د ګناونو خپل واسقال نو نور پیټي ما ظالم سره د پیټو خپلونه یو یې د خپل ګنا پیټي دی بلې د بل د گمراه کولو پیټي دی بلې گمراه کړي دی کنه داغه پیټي نه داغه د گمراه کولو پیټي بلې شاوالي وادي ولا يسالون يوم القيامه خامخادین و تپوس کې دلې شي په ورځ د قیامت باندې اما كانوا يفترون دغه درو بارګ دي جوړول ولقد ارسلنا نوحا الى قومه اوس واقع دی نوح علیہ السلام ذکر کړي چې ګور هغه یو عظیم ابتلا برداشت کړی دا غټ امتحان پاغه راغلی نه نیم سو کال دعوت کړي څوک ملګریم نو دومره غټ ابتلا پر راغلی و ولقد ارسلنا نوحا الى قومه يقين من لګل نوح علیہ السلام خپل قوم ته فلبث فيهم ني سارشه پای کی الف سنه زر کالا الا 50 عام مگر 50 کالا د زیونه جپای کې نه نیم سو کال ایثار شي لاول زر کال ذکر لو بیت 50 کال مستثنا کړه ودی کې علما وجدا بیان کړی دا سنتون اکال ته لکی جپای کې تکلیفي او عام اکال ته لکی جپای کې لګ راحت وی معنا پدې نه نیم سو کال کې بد تکالیف ډیر راغلي صرف 50 کال ته باندې لګ راحت باندې راغلي دي دغه ته په اشاره وا فاخذهم الطوفان ونولدي لر طوفان وهم ظالمون دي ظالمان فانجینا من خلاص کله د لر واصحاب السفينه او خوندان کیشتي وجعلنا آیات للعالمین من غرزول دا کیشتي ونخر ټول عالم د پاره چې خلق دې ته ګوري درو علی السلام واقع وو ترای دي و ابراهیم اذ قال لابي امنګ لګول ابراهیم علی السلام دوس داغه ابتلا ذکر کړي یعنی ابتلاات یوازې پتا نه دی راغلي غټ غټو پیغمبرانو باندې امتحانات راغلي دي و ابراهیم موږ لګلې ابراهیم علیه السلام اذ قال لقومي کله چې ول خپل قوم ته عبد الله بندگی کوي د الله واتقوا ورګدانا ذالکم خیر لکم لا کار غره استاذر پار ان کنتم تعلمون کچره تاسو پويږئ انما تعبدون من دون الله یقینا تاسو بندگی کوي ما سوا د الله نه او سانند بوتانو د شکلونو او سانات ویل کی چې په خپل لاس باندې سیده شکل جوړ کی وتخلقون افکو تا جوړوي دروغ لران بوتانو بندگی کوي او د غیر لپاره درو قسم جوړی کړی دي چې دا زمون سپارښیان دی او الله ردی په سپارښ باندې خوشحاليږي ان الذين يقنا كسان تعبدون من دون الله چې تاسو بندگی کوي ما سوا د الله نه لا يملكون لكم رزقا اختیار لري تاسو د پاره د رزق فابتغوا عند الله رزقا طلب کوي د الله سره رزق وعبدوا دا بندگی کوي واشکروا له شکر ادا کوي دا الی ترجعون د الله ته تاسو واپس لشي وان تکذبوا او کچری تاسو درو جن کوي عقل را فقد كذب من قبلكم يقرن درو جن کړه حق لرا ډیر امتون من قبلكم قصاصنا اغي انجام تو ګوري کړه وما على الرسول الا البلاغ المبين او نشتره پر رسول باندې مگر رسول لخکارا نور منودل نه منودل ساسو کار دی اولم يروا سر دلیل ذکر کړي الله په توحید اولم يروا دیونه ګوري کیف یبدئ الله الخلق سرنګ اول پیدائش کې الله تعالی ثم يعيد به دوباره پیدائش کوي ان ذلك على الله يسير یقینا دا دوباره پیدائش په الله باندې آسان دی ذالک اشاره دی دوباره پیدائش تر قل سیروا فی الارض دغه بل دلیل ذکر کړي هو نبی وګرځي فی الارض پسمکه کی فندرو نو ګورئ کیف بدا الخلق چې څنګه یې شروع کړل پیدائش ثم الله ينشئ النشأة الاخره بی الله پیدائش کی پیدائش ورستنه بل پیدائش هم کوي ان الله على كل شيء قدير یقین الله تعالی پر شیوان قادر دی يعذب من يشاء عذاب کی چاله چیواړي او يرحم من يشاء رحم کوي بچا باندې چیواړي ویلی تقلبون دی الله تعالی تاسو واپس دې شي نو تخفیف ول پرور کوي وما انتم بمعجزين في الارض او نه تاسو مقابله کوون کی پسمکا کی ولا فی السماء نه پاسمان کی خود الله شرط مراد دی مقابله پسمکا کی نشي کوله ولا فی السماء لو کنتم فیها او نه پاسمان کی کچرت پاسمان کی وی وما لكم نشستا سر پار من دون الله ما سوا د الله نمی ولی ان سودو سلال سرن امدادی نو تخفیف یو خروی ذکر کی بل والذین کفروا بآیات الله او هغه سان چې کفر کړي پایتون الله باندې ولقای ملاقات دا باندې اولئک دا کسان یئسو دیو نه امید دی مې رحمتي زما د رحمتنا
واولئک لهم عذاب الیم او دا کسان دي د پاد عذاب درناک. دا تغیب ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام قوم تور کو دا بیان وته وکړو. فما کان جواب قومي پس نو جواب د قوم د الا ان قالوا مگر دا خبر چی ویلي اقتلوا ملک دلران او حرقوا یا وسوزید لرا فانجاو الله من النار نو خلاص کدل الله تعالی د اورنا. ان فی ذلک یقینا پدی واقع کی لایات خمخړ دلائل لقوم یؤمنون د پاره دا قوم شی مان لري. وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا بیارت کړي په شرک باندې. وقال ویل انما اتخذتم یقینا تاسنی ول من دون الله ما سوا الله نه اوثانا بوتان دم په بدګي سره نیولي. مودت بینکم د پاره دوستانه او مابین استاد کې په حیات دنیا په جون دنیوي کې نور څه پکې نشته، صرف د مریدي او د پیری هغه دوستانه ده او د استاد او د شاګرد دا دوستانی دي پکې. ثم يوم القيامت بیا پرز قیامت باندې یکفر بعضکم ببعض کفر بو کی باز بتاس یو باز باندې یہ بل انکار ہو گئی. ویلان بعضکم بعضا لعنت بو عباز بتاس یو باز باندې بیا پرز قیامت بدا استادان پر شاګردانو د کفر فتوی لګي هغه پدی لګي پیران مریدان باندې مریدان په پیرانو باندې یہ بل باندې لعنت وی وما واکم النار زستا سور دے وما لکم من ناصر نو استا سر پار څوک مدد کوونکی. فامن لولود نو ایمان راول پدمایلوت علیہ السلام مان د ایمان اعلان وکړو. وقال دی وس ہجرت کیندری عراق نه شام ترازی. وقال وی ابراہیم علیہ السلام انی مهاجر الی ربی یقینا ہجرت کون کی مقبل رب تا من در رب حکم من ہجرت کوم چې کم زیت الله ما ته وای زو زمت. انه العزیز الحکیم یقینا الله ضرور ذات حکمت والده. ووهبنا له اسحاق من بخره د اسحاق علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام وجعلنا فی ذریته النبوة من رسول او اولاد کی پیغمبري والکتاب کتاب د ابراهیم علیہ السلام ندی خواجه څومره انبیاء راغلي ټول دا په اولاد کړي. بنی اسرائیل کې څومره انبیاء راغلي دا په اولاد اسحاق علیہ السلام کړي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا په اولاد اسماعیل علیہ السلام کې راغلي. ټول پیغمبران چې په اولاد د ابراهیم علیہ السلام کې شو. واتینا اجرهم من ورکړو د تاجر ددو فی دنیا په دنیا کې یعنی پاس اجر. و انه فی الاخرته لمن الصالحین او یقینا دی په آخرت کې خامخا د کامل لیکان نه. ولوط نمنګ لګی لوط علیہ السلام دغم ابتلا د امتحان دی. امتحان په الله را لګلې د یو وطن د تل لري هیڅ کې نشته. کله کله به یوازې ګوري دعوت بکې ملګری بد نه. لوط علیہ السلام ته وګوره کدا هیڅ نشته پردي وطن کې دعوت کې. ولوط نمنګ لګلې لوط علیہ السلام اذ قال لقومي کله چې ویل د خپل قوم ته انکم لتاتون الفاحشه یقینا تاسو خامخارات کوي بهایتا ما سبقکم بیان وړاندې ورنه کړه تاسو نه په دې عمل باندې من احد نچا من العالمین د ټول عالمنا. انکم لتاتون الرجال ای یقینا تاسو خامخارات کوي سړو ته وتقطعون السبيل تاسو کټ کوي لارو لرا. تقطعون السبيل د دیو معنا مفسرین دا کوي تاسو کټ کوي لارې د نسل من راتک نارینو ته کوي د نسل پیدا کېدو لارې پریخي دي چې هغه خپل بیبيان ته راتک دي. او دوی مطلب ادارې دی و مسافر تنگول لارې به شو کول ډاکې به کوي. وتقطعون السبيل تاسو شو کوي لارې. وتاتون فی نادیکم المنکر او تاسو راتک کوي په خپل مجلسونو کې المنکر بدکار دا. د دې څو مطلبونه علماء بیان کړي. یو مطلب ادارې چې مجلس کې ودیو ملمنو پسې مسخره کولې. دویم دار چې مجلس کې ودیو د خلکو مخ کې د بدکارې نه کولې. هیڅ حیا به کې نه. او بعض علماء ویلي چې دی به هواګانې خارج ولې مجلس کې ونه سو هواګانې به خارج ولې کارندونه به وال. وتاتون فی نادیکم المنکر تاسو راته کوي په خپل مجلسونه کې المنکر غلط کار ده. فما کان جواب قومي پس نو جواب د قوم د دې اعلان قالو مردا خبره شوی ویل ائتنا بعذاب الله اراول من تاسف د الله ان كنت من الصادقین کچری تدریشنا.
قال رب انصرني اول دی رب ازما مدد وکال القوم المفسدين په مقابل قوم فساد کوونکو کې ولما جاءت رسلنا ابراهيم بالبشرى ملائک وسراجین لاول ابراهيم عليه السلام خاطر راضي ال زیر اور کې به لوط عليه السلام قوم خاطر راضي ولما جاءت رسلنا ابراهيم اور کله چرال ملائک زمنګ ابراهيم عليه السلام ته بالبشرى فسيري سرا زیر د عيسى عليه السلام قالوا يلديهم انا مهلكوا هذه القريه يقينا من هلاكون کیو وسیدون کر دی کری لرا قوم د لوط علیہ السلام دی اشاره ولا ان هلاكانوا ظالمين یقینا وسیدون کر دی ظالمان قال ابراهيم علیہ السلام ان فی لوط یقینا پدی کلی کی لوط علیہ السلام دی موجود دی هغه باندې څنګه زاورا وری قالوا ول دی ملائکو نحن علم بمن فيها منګ پویو پاچا باندې چې بدی کلی کې دي مونږ ته معلوم دي لننجینه خام خلاص واغیلرا والو دغال الا امراتهم غیر خزدا كانت من الغابرین در پاتی کی دن کو رپا عذاب کی ولما جاءت رسلنا لوط اور کل چرال ملائک زمنگ لوط علیہ السلام تاسیبیم خپش دای بوجبانی وضاق بهم ذرا او تنگ شدای بوجبانی ذرا پسینه کی اڑے را تنگ شو ولدا ملائک چراغلیو نو په خسته شکل کې وتر راغلیو خسته لکانو په شکل کې وتر راغلیو وقالو دیوت الا تخف مېرګ ولا تحزن مغمجن کې ان منجوک یقینا مخلاصون کیو تعالی روا لگستا الله رل امراتک مگر خزستا كانت من الغابرین در پاتی ګونو کنه پاساب کیا بګورې نشستا سره ان منزلون یقینا منازلون کی ولا الیاد القريه اوسیدون ګر دی کلیبانی رجزا من السماء یو گندا عذاب د اسمان د طرف نبی ما کانوا یفسقون پدې وجه چې دیونه فرمانی کولا ولقد ترکنا من آیه بینه او یقینا من پر خودلې دغه کلینا آیه بینه یونه غخکارا لقوم یعقلون د پاره د قوم چې د عقل کارلی نه غخکار دین مراد بحر میت بحر مردار متویل کېدل شي اوس هغه بحر شته دریاب شته زند سر پکې نه پاتې کی اردن سره حدیث دی ویلا مدینا قوم شعیبا واقد شعیب علیہ السلام ذکر کوي چې په د باندې ابتلا راغله امتحان په د باندې راغله ویلا مدینا قوم شعیب منګلې ګلې مدین ترور دغی شعیب علیہ السلام فقال ویلو یا قوم عبد الله زما قوم عبادت کوي د الله ورجو اليوم الاخره او عقیده ساتي د ورځ د اخرت ولا تعثوا في الارض مفسدين مگر دی پس مگر کی فساد کوونکی فكذبونا دروجن کدلران فاخذتهم الرجفه والذل وزلزلي فاصبحوا في دارهم جاثمين دیو ګرځل په خپل کورونو کې یا په خپل وطن کې جاثمين پړمخې پراته وعاد وثمود د اجمالی وس یو سو واقعیت نو ذکر کړي چې په دې امتلاات راغلي وعاد من واهلكنا عادا من هرا کړي وادیان و ثمود او سمودیان وقد تبين لكم يقينا خکار شوی تاسو دغه حال وقد تبين لكم حالهم یقینا خکار شوی تاسو دغه حال من مساکن دای د کورون او کورون وسم تاسو دی وی وزين لهم الشيطان اعمالهم خسکړي وای ته شیطان د عبادت عملنا فصدوا عن السبيل باقي منشي ود سملارنا او هغه اوریدلی ول سملارنا وکانو مستبصرين او دیو خياران د دنیا په کارونه کې وکانو مستبصرين فی امور الدنيا او دیو خياران د دنیا په کارونه کې وقارون من هلاکلو قارون او فرعون او هامان ولقد جاء موسى بالبينات او یقینا راغله دي ته موسی عليه السلام بخکار دلایل سره فاستكبروا فی الارض اغلوی کړو پسمګه کې و ما کانوا سابقین نو دی بچ کیدونکي عذاب نه شو بچ کېدل نو د دې قومونو د هغه عذابونو ذکر کړي اجمالی طریقې سره فکلنا خذنا بذنبی هر یو موږ نیولې په سبب د ګناه خپل باندې په دې مخکنو قومونو کې فمنو من ارسلنا علی حاصبا نو بعضی بدی کې آسو چې موږ را لګلې پای باندې حاصبن باران د کانو چې دا قوم د لوط علی السلام او درګه عادیان ومنو من اخذت الصياتهم او بعضی بدی کې آسو چې نیولې وای لره بدنا کې چغي چې د سمودیان او اصحاب مدین ومنو من خسفنا بالارض
او بازی بری کیا څوک چې من خکړی وای لره پس مکه کې ادي قارون ومنهم من غرقنا او بازی بری کیا څوک چې من غرق کړیو در فرعون او قوم نوح دی الله غرق کړیو وما كان الله ليظلمهم او نو الله تعالی چې ظلم کړي په دی باندې ولکن كانوا انفسهم يظلمون لیکن دی په خپل ځان باندې ظلم کاوه مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء و دې کی مثال ذکر کړي دا مشرک دا عقیده مشرک عقیده څومره بیکاره ده مثل الذين اتخذوا من دون الله او دا د مخکې واقعیت سره مناسبت شته مخکې واقعیت بیان لري قومونو دا قومونه چې ونو دي مشرکانو شرکونه کول خدای د چا بندگی چې کوله ناغي ته عذاب د فکر نه نه د فکر وای زکه دې نشي د فکرولې وای مثال واوري وای د دې د عقلی مثال د جولاګي دی مثل الذين اتخذوا مثال دا کسانو چې دیونی ولې من دون الله ما سوا د الله دا اولیاء نور مددګاران کما مثل العنکبوت پشان تر مثال د جولاګي دی اتخذت بیتا چې جوړ کی کور لرا وانه هنل بیوت وقرن کمزورې په کورونو کې لبیت العنکبوت خامخا کور د جولاګي دی لو کان یعلمون کچرت دی پویدلې کدی پویدلې نه دی بدالها نور الها نوی دی ولی معبودان سوا د الله نه حاصل د مثال دارې جولا چې کم دی نو دا پاغزه کی کور جوړی چې کم دی چې خیرن شانتي سپي مپي نه کوي دا اشاره دی توجه دی مشرکان او عقیدې ډېر ګندري دا ډېر ګنده خلک دي ادي ول دربارونه چې وګوري ټول هغه چرسونه پکی بکی او دا چیلمونه ملمونه سکل کی ټول ګنده غوندي خلک دي لام بین چرتا دا مرداران په دربارونو کې پراتی سرونه به لمسې شوی دا غز غز خيري په ولاړی لام بین چرتا او د دې ګنده بوی دي حیران بشي وتا نو جولا جی کوم دا کله کور جوړي په یو ګنده ځای کې جوړي نو کور هم عجیب کور جوړي کړه کور جوړ کې غټ خیالاتي چې دا کور ته جوړو ما جال غونته خور کی د خیال دی چې دا کور جره دا و ما د یخنۍ نم بچ کی دا و ما د ګرمۍ نم بچ کی دا بر سیلې طوفان نم ما بچ کی دا بر ما د باران نم بچ کی خو چې په دنیا کې ګرځي نو د ټولو کمزور کور به کور د جوړایږي دا غشان مشرک دی مشرک ظالم معبودان نیولې دي دغه په نوم نظر نیاز کوي ایت سجدي لګي ایت را مدد شوای په دې نیت باندې چې دا معبود زما دا مال اولاد امرا کوي دا ما بیماری نم خکې دما دا زما ورخصه شه ما ترا پیدا کوي پلان بکې پلان بکې ډیر وګدو امیدونه دي کوي خو چې ګرځي نه پټوله دنیا کې د مشرک په شان ته بیکار عقیده ورچا به نه مونږ دغه معبود نه د سره مدد کولای شي نه ول اولاد ور کولای شي او نه تی بیماری د پکولای شي هیڅ نشي کولای اسی ځان له کار کتلې ان الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء یقینا الله پويږي په اسمانه چې دی ورا بلی من دوني ما سوا د الله نه من شيء دا قسم شنه الله وزي پیژنم ار چې دی ورا بلی الله وزي پیژنم وهو العزيز الحكيم الله تعالی ضرور ذات حکمتونو والے ادي کې دوی معنا دار ان الله يعلم یقینا الله پويږي ما يدعون چې دی ورا بلی من دوني ما سوا د الله نه من شيء شيء باندې چې نه را بلی مانت څه شیخ نه دی او ول عزیز الحکیم د الله ضرور ذات حکمتون والده وتلک الامثال دا مثالونه دي نظر والناس منګي بیانو د پاره د خلکو و ما يعقل الا العالمون او نه پوي پای باندې مگر پوي خلق علما نو دلایل ذکر کوي خلق الله السماوات والارض بالحق پیدا کړی الله اسمانونو زمکه پاک سره ان فی ذلک یقینا پدې کې آیات للمؤمنین خامخانه خد پاره د مؤمنانو